أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. سورة الأنبياء دا مكي سورة دي أو دوام نومي دي سورة تذكير الغافلين. سورة الأنبياء أو سورة تذكير الغافلين تلاوت نمبر دے یوشتم او په نزول کې دے 73 نمبر دریا ویایم. نزلت قبل المؤمنون و بعد ابراهیم. سور مؤمنون نمخ کے نازل دے ہم دے ترتیب بانی او پس تو سورت ابراہیم دے تا سورت انبیاء ذکر ہوئی چدے کے دے ڈیرو پیغمبرانو واقعات بیان شوی دی. تقریباً د ولس پیغمبرانو واقعات په دې کې بیانېږي. او سورت تذکیر الغافلین متوي ځکه غافله بندگانو ته نصیحت او یاداش ورکړی دی. مخکې سره مناسبت دا دی سورۃ طه پسې ذکر راوړو چې سورۃ طه کې د یو نبی تفصیلی واقع بیان شوه د موسی علیه السلام د نبی صلی اللہ علیہ وسلم د تسلی د پاره او د تشجیع او بادرۍ د پاره. نو دې صورت کې د ولسو پیغمبرانو واقعات بیانیم په دغه مقصد. او دویم مناسبت دا دی سورۃ طه په اخره کې ویل چې پس تعلمون من اصحاب الصراط السوی ومن اهتدا. تاسو به پوه شئ چې د صحیح لارې والا څوک دي او هدایت مندون کې څوک دي. دا پوها به کله راځي؟ دا به په ورځ د قیامت باندې راځي. اقترب للناس حسابه چې کله یوم الحساب راشي. دې صورت کې اهم موضوع چې بیانیږي نو هغه د تذکیر الغافلین غافل خلکو ته یاداش ورکول کم چې د الله د توحید نه او د هغه د دین نه غافله شوي دي. نو یو خو به په دې کې د غفلت انواع بیان کی اقسام د غفلت چې یو غفلت څه دی؟ شرک کول. دا مشرک ډېر لوی غافله دی. شرکیاتو باندې بردی دي صورت کې. دویم منکر د قیامت او دا ډېر لوی غافله دی. نو اول نه به د قیامت خبره ذکر کی چې یوم الحساب نږدې ده. نو د غافلانو اقسام چې یو مشرک دی او بل منکر د قیامت دی او بل منکر د رسالت دی. دا وجه ده چې پنځه شپږ اعتراضونه چې دی په نبی باندې کړي وو هغه به ابتدا کې نقل کوي چې دا په رسالت اعتراضونه دي. او بیا د هغې نه وروستو د غفلت د زایله کولو اسباب به هم دې صورت کې بیانېږي چې یو په هغې کې قرآن کریم دی. د غفلت نه انسان په څه باندې راوځي؟ په قرآن. قرآن ته به ترغیب ورکړي چې لقد انزلنا الیکم کتابا فیه ذکرکم لسم آیات. دویم د غفلت نه د وتلو بهترینه ذریعه هغه تخویف دی چې سړی د دنیا عذابونه مخې ته کی. نو تخویفونه د دنیا او د آخرت په دې غفلت ځای لکیږي. نو د دنیا او د آخرت تخویفات به بیانوي ابتدا نه د آخرت تخویف او بیا د هغې نه وروسته د دنیا د عذاب تذکره چې وکم قسم نا من قریت یولسم آیات. او دغه شان د غفلت نه د زایله د وتلو دپاره بله ذریعه چې ده هغه انبیا رالیږل دي. نو د انبیا واقعات به ذکر کړي. انبیا دې دپاره راتلل چې خلک د غفلت نه وځي بیدار شي تیقس پکې پیدا شي. او عقلي دلایل هم بیان کړي دي په دې صورت کې
چې په دې کائناتو کې سوچ کول فکر کول دا د غفلت نه د وتلو ذریعہ ده. نو شپږ عقلي دلایل به مراوړي او لفظ د از ذکر په دې صورت کې اته کړه ته بیان شوی دی. از ذکر لکه دا صورت یاداش ورکوونکی دی او ته نمونه د الله په کې هم بیان شوی دی. خلاصې دا ده چې ابتدا نه الله تخویب ورکړی دی په ذکر د قرب د یوم الحساب چې د حساب کتاب ورځ ډېره نږدې ده او بیا د غافله بندګانو شپږ صفات یې راوړي دي او بیا شپږ اعتراضونه د هغوی په نبی باندې هغې نقل کړي دي. بیا د مشرکانو د یو سوال جواب وما ارسلنا قبلک الا رجالا چې دی دا ویل چې رسول بشر موږ نه منو. الله وایي مخکني ټول پیغمبران بشر وو. بیا ترغیب قرآن کریم ته بهی دا د روانې رکو پورې خلاصه ده. بسم الله الرحمن الرحیم خاص په امداد د نوم د الله چې عام او خاص مهربانه دی شروع کوم. اقترب للناس حسابهم ډیر نږدې راغی خلقو ته د دوی حساب کتاب. وهم فی غفلة معرضون او دوی په غفلت کې دي معرضون اعراض کوونکي دي د آخرت نه یا اعراض کوونکي دي د هدایت نه. اقتربا دا باب افتعال په ډېرې مبالغې دلالت کوي ډېر نږدېوالي ته اشاره ده. د وجې نه قروبې نه دی ویلی قروبه کې هم د نږدېوالي معنا وه خو اقتربا باب افتعال کې د مبالغې معنا ده. ډېر زیات را نږدې شو خلکو ته د دوی حساب او د نږدېوالي دوه وجې دي. یوه وجه دا ده چې کل ما هو آتن په هو قریب هر هغه شی چې راتلونکی نو هغه نږدې وي ډېر زر را رسي او قیامت راتلونکی دی نو په دې وجه باندې ډېر نږدې دی. دویمه وجه دا ده چې دا تیر عمر دا زیاد دی په نسبت د باقی عمر باندې ځکه قیامت نږدې دی. حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې بعثت انا والساعت کهاتین زه او قیامت داسې را لېږلې شي او د غټې ګوتې نه دیخوا دا دواړه ګوتې اوچتې چې ما پسې قیامت دقه شان متصل را روان. او بله دا ده چې وړې علامې د قیامت تقریبا ټولې موجود شوي دي سوا د هغه غټو یو څو نه. نو قرب یې په دې وجه باندې دی ډېر را نږدې شو خلکو ته حسابهم د دوی حساب. حساب د څه شي؟ یعنی حساب الاعمال والاعمار والاموال حساب د عملونو والاعمار او د عمر حساب او د مالونو حساب دا ټول وکي. د عملونو حساب هم را نږدې دی ځکه اول حساب دا به وایي د مانځه په باره کې او اولنۍ فیصله دا به د وینو په باره کې. د عمر حساب به مې دې وجنه حدیث کې دي چې قیامت کې انسان به قدم چوت نه کی سو پورې چې د پنځو خبرو جواب یې نه ورکړ. اول تپوس پای کې دارې چې ان عمرې هی پی معاف نه هو. د عمر باره کې تپوس دی چې دا د څه کې ختم کړی و ان شبابې هی پی معبلا هو ځواني د څه کې زړکړه. او قبر کې هم تپوسونه شته رب دې څوک دی دین دې څه دی محمد علیه السلام متعلق څه وی او د مال حساب کتاب بم کی چې دا څنګه ګټلې او څنګه دې خرج کړه او د علم باره کې د ټولو خبرو حساب دی. د وجنا ابو العالی رحم الله وایي چې د دوه خبرو تپوس به د ټول عالم نه کیږي چې ماذا کنتم تعبدون او ماذا عجبتم المرسلین د چا بندګي م کولا او د انبیاو خبره منلې واو کنا. وهم فی غفلة او حال دارې چې دا خلک په غفلت کې دي پی غفلت الدنیا و غفلت الزلال. بعضی خلک د دنیا په غفلت کې دي بس پاغې کې وردن نشي وی دي دی مؤمنان خو بس دنیا کې ورنوتی دي او بعضی خلک په غفلت د زلال او د گمراهۍ کې دي. معرضونا اعراض کوونکي دي اعراض د څه نه کوي عن الاخره و عن الهدایه چا د اخرت د تیاری نه مخ اړولې دی او چا د هدایت نه مخ اړولې په گمراهۍ کې روان دی.
نو دا یعنی الله موږ ته یو تذکیر راکړه چې ستاسو ورځ د حساب ډیره نږدې ده او تاسو غفلت کوئ، دا څومره ناپوهي ده. او دا بس تجربه کې راغلی خبره ده چې څومره قیامت را نږدې کیږي هغو نه انسانانو باندې غفلت را پریوزي. او غفلت چې دی دا د شیطان اولنۍ حمله ده په انسان چې دی غافل کی، او د غفلت سره د الله تعالی عذابونه به تړلی شوي دي. دا وجه دا تفسیر قرطبی واقع نقل کړی ده، و یو صحابي د کور دیوال سازاو، بل صحابي راغی د هغه نه تپوس وکړو چې نن په نبی صلی الله علیه وسلم باندې کومه وحی نازل شوی ده. او ته سورت انبیاء ولستو چې اقترب للناس حسابهم، استوی د دیوال نه راکوش، ول چې حساب کتاب نږدې ده او قیامت نږدې ده، نو به په دې آبادو باندې سکو دیوالونو باندې سکو، قیامت له تیاری په کار ده. او دا خیارتوب دی سړی اخرت له تیاری وکړي. دا وجه ده سلیمان ابن عبدالملک واقع سنن دارمی کې راځي، اوږده واقع ده. او دی مدینې ته راغلی و، هلته یو عالم و ابو حازم په نوم چې د سهل ابن عبدالله شاګرد، هغه نه ډېر تپوسونه کړي مزیدار مزیدار. نو یو تپوس پکې دا و چې ما لنا نکره الموت، دا څه وجه ده چې موږ د مرګ نه یریو، مرګ بد ګڼو؟ هغه ورته وویل وجه دا ده لأنكم اخربتم الاخره وعمرتم الدنيا، تاسو دنیا باد کړی ده او اخرت هم کورم وران کړی ده. او سړی چې د ودانې نورانې لځي خامخا به یری، او صحابه کرام چې نو هغه اخرت آباد کړو دنیا کورونه دون آباد نه، نو ځکه هغوی به خوشحاله و. دا چغه به واله چې پوستو رب الکعبه، نو دې د وجه نه دا د صحابه کرامو حالو. دغه شان یو بل واقعا هم تفاسیرو نقل کړی ده چې غالبا د ابو عامر په نوم باندې یو کس د صحابو په دور کې دغه میلمه وای راغلی و، نو بیا دوله ډیر زیات اکرام وکړو. نو چې اکرام یې ولو که هغه بیا دا خبره وکړه چې ما ته څه ځمکه میلاو شوې ده او غټه وادي ده، غواړم چې په هغې ځان له کور ساز کړم او تا ته هم پکې څه حصه درکړم. هغه ورته وویل چې ما له حصه ځکه مرا کوه چې زموږ حساب کتاب ډیر نږدې دی، موږ له په کار دادی چې د آخرت کور آباد، دنیا کورونه آبادول دا پالتو کار دی. ځکه چې ویلیدو للموت وابنو للخراب، بچی راوړئ د مرګ د پاره دا به مري، او آبادۍ جوړوئ د ورانېدو د پاره دا به یو ورځ ورانېږي. دې کې ډېر مینه محبت نه په کار چې سړی ټوله زندگی په دې باندې ولګوي. اقتربا للناس حسابهم، ډېر رانږدې شو خلکو ته د دوی حساب کتاب، وهم فی غفلت، او حال دار چې دوی په غفلت کې دي، معرضون مخړوونکي دي د تیارۍ د آخرت نه. ابو نواس په نوم باندې یو شاعر تیر شوی دی، هغه یو شعر هم ویلی و، وی الناس فی غفلاتهم ورح المنیت تطحنو، الناس فی غفلاتهم، خلق وی پخپلو غفلتونو کی مشغول دی، ورح المنیت تطحنو، او د مرگ چی کم جرند دا اشورو دا وڑکی، یو مری بل مری بل مری، او خلق غافل دی. یسر المرء ذهاب اللیالی و ذهابهن له ذهابو، وی سړی په دې خوشحالی کې چې ځکه خیری ورځ شپې تیریږي، هلکه وخت دې څنګه تیریږي، یاره بس عمر دې تیریږي، ورځ شپې اوړي. وی و ذهابهن له ذهابو، د ورځو شپو تیرېدل دا ستا ختمېدل دی انسانه، دا خو ستا د زندګۍ یو پړی دی، او دې باندې بس مږه شروع ده، سپینه مږه او توره چې دا شپه ورځ دي دا ختمېدله. یسر المرء ذهاب اللیالی و ذهابهن له ذهابو، خوشحالی سړی دا تیرېدل د ورځو د شپو، حال دارې چې داغې تلل د دا انسان تلل دي. ما یاتیهم من ذکر من ربهم، ناراضی د انسانانو تاس نصیحت او یاداش، من ربهم د جانبه د رب د دینا. ذکر نه مراد قرآن کریم دی. محدثن چې نوی وی داغې راتلل، الا استمعوه مگر اوریا غیلرا وهم یلعبون، او دی لوبې کوي.
نرازی دوی ته من ذکرن چه یاداش چه قرآن ده جانب در ربنا محدثین چه نوی وی داغی رات لد محدثین دا مطلب نده چه قرآن کنی قدیم نده و دا حادث ده بلکه محدثین انزاله و اتیانه مبصرین وی چه پراتلو کی دا نوی ده پر نزول کی نوی ده نور خو قرآن دا اللہ کلام ده قدیم ده حادث نده و دارات للی نوی دی نزولی نوی نوی دی محدثین یعنی اتیانو چی نوی وی داغی رات لل نوی نوی بیانی کی تازه تازه یا محدثین پی زعمهم چی نوی دی پا زعم دا دی بیدین خلکو آغو تا دا خبری نوی خکاری علکه نوی دینی وی راوڑه دی نوی مذہبی راوڑه حال داره چی دا خو زڑی خبری دی إلا استمعوه مگر اوریا غیلرا وهم يلعبون او دی لوب کئی لوب کی دی مشغول دی او انسان خود لوب د پاره نه پیدا لکه یحیی علیہ السلام مغه ما شومان ته ویلی چې مون خود لوب د پاره نه یو پیدا او حدیث قدسی کی دی چې ابن آدم خلقتک لعبادتی فلا تلعب اے آدم زوی ته ګوري ما خپل بندګی له پیدا کړی لوب مکوا وکپل تو برزقی که فلا تتعب استاد رزق ذمواری ماغستی در ډیر ځان مستړی کوا لاهیتن قلوبهم غافل دی د دې زړونه لاهیتن یعنی غافل او مشغول دی قلوبهم د دې زړونه د دنیا په سیزونو زړونه د دنیا په سیزونو مشغول دی واسر النجو الذین ظلموا او پټا جرګه وکړه هغه کسانو چې ظلمې کړې دی او په جرګه کې دا خبره وکړه چې هل هذا الا بشر مثلكم نه دی دا پیغمبر مگر انسان دی ستاسو په شان افتاتون السحر نو راځي تاسو جادو تا او انتم تبصرون او حال دار چې تاسو ښه اینې چې دا جادو دی یا تبصرون من پوهیږئ دا تقریبا شپږ صفات د غافل بندگانو ذکر کړه اول صفت سو پی غفلتن دا یو صفت په غفلت کې دي دویم معرضونه مخړون کې دي دا دویم صفت او دریم دا وهم یلعبون چې دوی لوبې کوي لاهیتن قلوبهم دای څلورم اسر النجوى الذین اسر النجوى دای پنځم او الذین ظلموا چې الله ته ظالمان ویل دای شپږم شپږ صفات د غافل بندگانو او شپږ اعتراضونه اوس د دینه وروسته به نقل کوي په رسالت د نبی صلی الله علیه وسلم باندې بدل تدیا سر النجوا کې یو اغه نحوی سوال دی هدایت النحو کې دا قاعده ده چې کله فاعل اسم ظاهری نو وحد الفعل ابدا فعل همیشه د پاره مفرد راوړي کی او دلته هو دغه نحوی قاعده نه خلاف شوی دی سر النجوا حسر النجوا الذین ظلموا ځکه الذین ظلموا د دې د پاره فاعل دی دا اسم ظاهر دی او اثر رو دا پیل جمع ویلی شوی دی په کار و چې دا پیل مفرد ویلی شوی وی نو دا غی یو جواب بعضې علماو دا کړی دی چې دا خو د بصریانو مذهب دی چې هغوی دا وایي چې کله فاعل اسم ظاهر وي نو پیل به همیشه د پاره مفرد راوړی کیږي د کوپیانو مذهب کې پیل جمع هم راوړی کیږي او مذهب د کوپیانو په ډیرو ځایونو کې هغه راجح دی د وجنې یو عالم به په دې باندې کتاب لیکلی دی الانصاف په نوم باندې پی مسائل الخلاف چې هغه وایي ډیرو ځایونو کې هغه د کوپیانو مذهب له ترجیح ورکړې ده کوپیانو په مذهب خو خبره صحیح ده لکه هغو هم څه د کدوانو پاڼې نه دي ویلي هغو هم عالمان او نور جوابونه دا دي چې دا الذین ظلموا فاعل نه دی بلکې دا بدل دی دا هغه ضمیر نه چې کوم په اثر رو کې دی هغه مبدل من هو دی بدل پیل او فاعل خبره پکې نشته او بل جواب دا دی چې دا الذین ظلموا دا خبر دی د مبتدا محذوفې دپاره چې هم الذین ظلموا اثر النجوا پټ جرګه وکړه چا هم الذین ظلموا دا کسان دي چې ظلم یې کړی په دې طریقه نور جوابونه هم شوي دي دا هو شپږ صفاتو د دې غافل بندگانو
وشپاگی ترازونا د دی نقل کئی پر رسالت د نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اول تراز دادے چه حل حاز اللہ بشرم مثلوکم نددہ مگر انسان دیستا سپشان بشر دیتا اس د بشر خبر منی د دی تراز جواب بروست ور کی وم آیات کی وما ارسلنا قبلک الا رجالا مخکنی پیغمبرانم هغه سړیو بشرو دا څه د اعتراض خبره نه ده. دویم اعتراض داو افتاتون سحرا نو ارازی تاسو جادو تا وانتم تبصرون او حال دارې چې تاسو خی نه یې. یعنی دا نبی ساحر دی او کلام سحر دی. قال ربی عالم القول فی السماء والارض وهو السمیع العلیم. دیتا بیان و شکایت رسول وی مینس کے دن رسول شکایت نقل کئی. قال ویل دغه پیغمبر ربی عالم القول زما رب خ پویگی پٹول و ناگانو پہر وینا پویگی پس سمائی ولرز پاسمانو پزمک کی وهو السمیع العلیم و دغ اللہ وردن کے اوپو حزاد دے. نگور علم دا اللہ ذکر زما رب د ٹول و خبرو نا خبر دے. نو علم د الله دلته په مقام د تحدید او د زجر کې ذکر شوی چې ستاسو خبرې ګوري الله اوریدلی دي ګوري به دسا او خبر دی تاسو داغه په نبی اعتراض نه کوئ. نو د علم د بیان مناسبت هم داو او بیا دا قال دای په طریقه د قل باندې لیکلی دی اشاره دی خبرې ته چې دا تعلیم دی د الله د طرفه دی نبی ته چې داسې ووایا. دریم اعتراض بل قالو بلکې دوی وایي ازغاس و احلام چې دا ګډ وډ خوبونه دي. دا نبی خوب ویني بیا بیانوي وی چې دا ماته وحی شوی. او څلورم دا بل افترا هو بلکې د ځانې جوړ کړی دا قرآن افترا. پنځم دا دی بل هو شاعرون بلکې د شاعر دی قرآن شعر دی او د شاعر دی. او شپږمه خبره بس دا د اخري پلیاتنا بی آیت کما ارسل الاولون د دراوډي مونږ ته یو معجزا کما ارسل الاولون لکه څنګه چې را لېږلی شوي وو پخواني پیغمبران هغو له معجزې ورکړی شوي وي. نو دا هم دې مونږ ته معجزه پیش کړي او داسې معجزه چې د دوی د طبیعت سره مناسبه یو موافق وي. نو دا د دوی شپږ اعتراضونه شو او دا مختلفې خبرې د مشرکانو کولې لکه وروسته قرآن ویلی دي چې انکم لفی قول مختلف تاسو یو په مختلفه خبره یو خبره ټینګ نه دي. خوی بدرا بانه بسیار چې کله یو انسان وای خوی خرابی او بد اخلاق نو هغه بس ډیره بانه کوي. ما آمنت قبلهم من قريه اهلكناها فهم يؤمنون. دا د اخرنۍ خبرې جواب دی چې پلیاتنا بی آیت الله فرمای ما آمنت قبلهم من قريه ایمان نه دی راوړی دی نه مخکې یو کلی اهلکنا ها چې مونږه هلاک کړي هغو لرا. یعنی مع کثرة المعجزات سره دی نه چې ډېرې معجزې ورته پیش شوي خو بیا هم ګورې هغو ایمان نه دی راوړی. نو اپهم یؤمنون آیا دوی به ګنې ایمان راوړي؟ دا خبره به اوس مرادي اپهم یؤمنون مع انهم اعدا منهم مع انهم اعدا منهم سره دی نه چې دا د هغو نه ډېر تجاوز کوونکی دی او ظالمان دی چاو نه دی راوړی. نو ته به سر راوړې کستا ته معجزم پیش شي نو ته دې ته نه تیارې. لہذا د معجزې د راوستو راوړو څه پیدا نشته. وما ارسلنا قبلک الا رجالا نوحی الیہم دام جواب دے دا غاولنی تراس چې هل هذا الا بشر مثلکم دے بشر دے د بشر خبره مونږ نه منو. الله جواب کوي چې مخکې څومره انبیا راغلي نو هغه بشر و انسانانو نارینه و. وما ارسلنا و مونږ نه دی را لېږلی قبله کا ستا نه مخکې الا رجالا مگر سړي نارینه نوحی الیهم مونږ به وحی کول هغوی ته. قرطبی ځکه وایي تفسیر قرطبی چې قد ثبت بالتواتر ان الرسل کانو بشرا چې تواتر سره وای دا خبره ثابته ده چې سمران بیا الله را لېږلي نو هغه بشر او انسانانو. او د دې حکمت مونږ ویلو چې الله انسان ولی را لېږي دا دې د پاره چې سبا څوک عذر ونه کړي چې الله تا خو ملائک را لېږلی او خوراک سکا کې نه کوو ولې به عبادت نه کوو.
مونږ ته خو بچی را په غاړو دیاړینې را په غاړه وي مونږ بندګۍ ته څه وزګارو بیا به دا بانه خلکو کولی الله نبی انسان راولېږه بشر یې راولېږه چې دا غم ښځې وي دا غم بچي و خېټه ور په غاړه وه د دنیا کسب وکار یې کوو خو د الله بندګي نه ده پرېښي دې کې اصل کې ازالة العذر مقصد مونږ نه دی رالېږلې ستا نه مخکې الا رجالن مګر سړي وحې به کوله مونږ هغوی ته فاسألوا أهل الذكر پس تاسو تپوسو گئی دا علم والاو نا ان کنتم لا تعلمونا کچری تاسو نپوئے گئی دا أهل الذكر یو مستاق اغا أهل کتاب دی چی سی عالمان دی او تحریف ندے کڑے یعنی دا أهل کتاب نا تپوسو گئی اغیب ام تاسو تووئی چی مخکنی پیغمبران دا بشر و انسانانو او کتابونو کی دا خبرشتا دے او تفسیر معالم التنزیل وی چې اهل الذکر چاته وی پسالو اهل الذکر یعنی العالمین بالقران اهل الذکر هغه علما دي چې په قران باندې پویږي په آسمانی وحی باندې پویږي هغه نه تپوس کوي دینه تقلید مقلید ځکه نه ثابتېږي چې د وحی د عالم نه چې تپوسو کې چې آسمانی وحی و سره قران حدیث ابا تا ته په دلیل کې قران حدیث پیش کی تب قران حدیث پسې د عالم په منزله د بیټری باندې شي او قران حدیث بس اتلل دیتا اتباع وی تقلید دیتا نه وی ځکه تقلید خو دیتا وی چې د چا پرای پسې زی او بی دلیل خبر پسې زی بل دار چې اهل ذکر خو جمع دا دای دی ویلی چې یو امام تاسو راونی سي اهل ذکر د قران عالمان د وحی عالمان اخو په دې امت کې ډیر شی دی کنه دا غو ټول خبرې منل پکار دی د سینه چې سړی د یو خبره منی او غنور ټول بس پالتو وګرځي ان کنتم لا تعلمون کچری تاسو نه پویدلې و ما جعلناهم جسدا لا ياكلون الطعام وما كانوا خالدين و موږ نه وګرځولې دا پیغمبران جسدن اسی خالصي جوسي او بوټي لا ياكلون الطعام چې نه هوړو خوراک و ما كانوا خالدين نو د همیشه په دنیا کې یعنی پیغمبران چې ناغه غوري خوراک ته محتاج او په دنیا کې همیشه نو څو وخت یې تیر کاو به د دې دنیا نه تللی دي ثم صدقناهم الوعدا به موږ رښتینې کړه د دوی سره وعده په انجیناهم پس نجات مور کړه دوی ته و من نشاو او هغه چا لره چې موږ غوښتل و اهلکنا المشرفین او تبام کړه مشرکان لرا قتاده رحم الله وی چې المشرفین معنی د المشرکین وعده مو سره رښتینې کړه د وعده نه کوم وعده مراد وا وعده د نجات او د اهلاک د قومونو چې دوی له نجات ورک او قومونه ول تباغ لقد انزلنا الیکم کتابا فیه ذکرکم مفلا تعقلون دې صورت کې موږ ویل د غفلت د زائل کې دوه د پارا اسباب بیانېږي یو سبب بیان شو تخویب یرا چې حساب کتاب غوري را نږدې ده کم سړی چې قیامت په صحیح مانو کې یاد کې عمر کې یاد کې دا غفلت ختمیږي کنه اوس د غفلت د ختمېدلو بهترینه ذریعه څه ده قران قران چې څوک وایي دی به د غفلت نه وځي ترغیب ال قران دی په دې دا ډېره هم ذریعه ده لقد انزلنا الیکم کتابا بشکا موږ نازل کړی دی تاسو ته داسې یو کتاب فیه ذکرکم چې په دې کې ستاسو شرافت دی اے عربو تاسو د شرافت کتاب دی شرافت په دې معنا دی چې تاسو عربي وي او قران هم په عربي ژبه کې دی تاسو د پاره لوی د شرف او د عزت خبره تاسو په لغت او په ژبه الله را لېږلی افلا تعقلون دومره د عقل نه کار نه لی دویم د ذکر معنا امام ابن جریر رحمه الله کړی ده حسن بصری نه نقل کړی دی چې ذکر چې دی دین ته وایي پیه ذکرکم یعنی پیه دینکم دسی کتاب موږ تاسو ته رالېږلی چې پای کې ستاسو دین دی قرآن کې واقع زموږ ټول دین شته دی او درېمه معنا د ذکر څه ده یعنی پیه ذکرو ما تحتاجون الیه داسې کتاب هم رالېږلی دی چې پیه ذکرکم په دې کې ذکر دا هغه څه دی چې تاسو هغې ته محتاج وایي ذکر ما تحتاجون الیه کا عقیدہ وے پا قرآن کی ذکر دا کا اعمال وے کا اخلاق وے کا معاملات وے کا دا سیاست او دا ملک دا اصلاح خبری دی تا ٹولے پا کشتا
لکه حدیث کی راضی چې دا قران د کتاب دی پیه نبأ ما قبلکم وخبر ما بعدکم وحکم ما بینکم او دسی آیت بل زکم راضی الله فرمای و انه لذکر لک ولقومک وسوف تسالون چې دا قران استاد پرم شرافت دی استاد قوم د فاراو ته پوس بدن وکړی شي د حقونو وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين داوس تخويف دي دا دنیا دا عذاب يرا زكا دا غفلت دا زائل كولو دا پارا بلا زريا دا دا چه سلے دا دنیا عذابون رایات کی چه دیر قومون اللہ تبا کری دے گناونو دا وجد کمانگ هم گناونو کونو خیرم نشت دے سیست غفلت ختم شي وكم قصمنا من قريه او ډیر هلاکړي موږ د کلونا کان ظالمتن چې وو ظالمان وانشانا بعدها قومنا اخرين او پیدام کړي دا غي نرستو قومنا اخرين نور قومنا یو قوم بلال بل وراغه بل بلال بل براغه ولما احسوا باسنا تو پس کله چې دوی ولید زمنګ عذاب لره اذا هم منها يركزون ناسا پا دی داغینا بے منڈی والی رکز اصل کے دیتا ہوئی چی سڑے اصلا سوارلی للتا ورکی او منڈی وحی نو یرکزونا منڈی والی دا وجر چی دا توعون بیماری کل یوزے کی ولگی داغینا تیخ تجائز ندا زکر دا کپارو سر مشابہت را جی چی آگئی منڈی والی او عذاب چی رایشی منڈی موال ندی پکار ٹک دا زلزلہ چی رایشی یو خطری زی بار براوزی خو منډې ونوې ځکه چرته به خلاص شي او ډېر خلک چې منډه وي ناسبه بل ځای کې په دیوال راولېږي کوټه پرې راولېږي ودرېږه او بس د الله ذکر کوه الله یاده و توبه وباسه او دام پکې نشته چې ته پینسي څنډاو خیال د خلکو دی چې دې سره ګناونه رج توبه نه وباسي او پینسي روپیو څوک په کولونه څنډي لا تر ګزو دی ته ویلی شو منډې مه وهئ ورجعوا الى ما اتربتم فيه ومساكنكم واپس یغستا چتا سول مستی در کړی شوی او پاغي کې ومساكنكم اخبلوا قرون تواپس شي لعلكم تسالون د دې پارا چتا سنا تپوس وکړی شي تپوس د سشي مراد ده لعلكم تسالون یعنی عن سبب العذاب چتا سنا تپوس وکړی شي د عذاب د سبب چدا ولی اخر راغی اگر سبب تپی کر پکار دے نن خلق دے تا سوچ نہ کہ عذاب برائش زلزلہ طوفان برائش یار جی دا ہو زمگا کی بخار او گیس جمع شیو نہ سبب و بورا چا سل سبب اس دے گناونا او لعلکم تسالون عن شکر النعم مفسرین وجے تا پوس نہ وکڑے شی ببارہ دا شکر د نعمتونو کی چې تاسو ته الله نعمتونه درکړي او تاسو یې څه شکر ادا کړی دی وقالوا ولدوا يا ويلنا هاي افسوس ته موږ لره انا كنا ظالمين بشكو موږ ظالمان فما زالت تلك دعواهم پس می شوا دغه چغه د دې حتا جعلناهم حسيدا خامدين تر دې چې موږ ګرځول موږ دوی لره حسيدا لو کړی شوی دل دل مات را مات لو کړی شوی خامدين سال پرات اشاره د چې د دې هغه غصه او تکبر چې د ور په شانونو الله مړک خامدین به یخه خله پراته وساړه پراته وما خلقنا السما والارض وما بينهما لاعبين مونږ نه دی پیدا کړی اسمان وما خلقنا السما والارض مونږ نه دی پیدا کړی اسمان او زمکا وما بينهما اوغه سوچ دې د دواړو په ما بین کې دي لاعبین په داسې حال چې مونږ لوبې کوو لوبو د پاره الله نه دی پیدا کړی چې الله چرته ځان مشغوله او لوبې کولې بلکه دا خو ډیر غټ حکمت پیدا دی د دې لپاره چې د الله بندگی وش لوردنا نتخذ لهوا لتخذناه من لدنا ان كنا فاعلين دې آیت کې دوه تفسیر دي اول تفسیر دار چې الله هو مشغله ته وي نو معنا بداش د مخ کې سره متعلق دی لو اردنا کمنګه اراده لرل ان نتخذ لهوا چې ونیسو د ځان د پاره مشغله ولتخذناه من لدنا خامخادا ومنګ نیولې وې د خپل ځان سره ان كنا فاعلين کوي منګه کوون کې د کار لرا ان كنا فاعلين لفعلنا ذلك دا بم کړې ان ک الله ځان مشغوله ولې
نو بس حل ته بره به ځان مشغول کړی وي او تاسو ته بیاړو دا خبره ښکاره کړې نه وي. خو الله فاک داسې نه کوي ځکه چې الله عبس کارونه نه کوي. خو ډېر حکیم زاد که چرته مونږ غوښتلی نتخذ لهون چې ونیسو د ځان دپاره مشغله نو لتخذناه من لدنا دا به مونږ نیولی وی د خپل ځان سره که چرته مونږ کوونکي وی دې کار لره خو داسې مونږ نه کوو. دویم تفسیر په دې کې د عبدالله ابن عباس رضی الله عنه نه نقل دی، هغه وایي لهوا ولد ته وایي بچي ته. نو بیا به معنا دی لو اردنا که زموږ اراده وی ان نتخذ لهوا چې ونیسو د ځان دپاره بچی او نازولی نو لتخذناه من لدنا خامخا دا به مونږ نیولی و د هغه چانه چې مونږ سره دي، یعنی ملایکو کوم ځان دپاره یو ولد منتخب کړی وی. تاسو گناهګار خلق په گناهونو په خیری باندې ګنده خلق دا زه څنګه ځان له اولاد ونیسم؟ ان کنا فاعلین که مونږ دې کار لره بالفرض کوونکي وی خو الله وایي دا کار زه نه کوم، زما اولادو ته حاجت نشته. دا تفسیر هم صحیح دی ځکه چې د حبر الامه ترجمان القرآن عبدالله ابن عباس نه نقل. بل نقذف بالحق علی الباطل بلکې مونږ راولو حق لرا په باطل باندې. د حق او د باطل مارکه روانه ده، دعوت الشیطان او د دعوت الرحمن. پیدمغه نو پس زخمی کی دی باطل را ایزا هو زاهق الناس فاغا ختم دن کی او تلن کی دمغه اصل کی دی تو ایصال الجرح ال الدماغ چې زخم دماغ او تورس. د حق په وجبان الله دا باطل زخمی کی او ختمی. دا ټکراو شروع دی ډیر د مخ کې نه جهادو نه دی دعوتو نه دی. الله ته دا خوښه ده چې دا باطل سرکوبی وشي او هغه ختم شي. ولکم الویل مما تصفون او ستاسو دپاره تبعی ده د وجې د هغه څه چې تاسو یې بیانوئ. تاسو چې څه وایئ چې کله قیامت نه منئ او کله الله ته د شریکانو نسبت او کله الله ته د اولادو نسبت دا خو د تباهي خبرې دا خو د هلاکت خبرې کټه بېادبي ده الله. وله من في السماوات ومن في الارض والارض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون. دي آیتونو عنوان دی بیان عجز الملائکه. د ملائکو عاجزی الله پاک بیانوي چې دا د الله اولاد نشي کېدی او ځان له الله ته محتاج دي. او په دې صفاتو کې اصل کې دعوت دی چې دا ښکلي صفات ځان کې پیدا کړي. وله او دی الله دپاره تعبیری من پس سماوات ولرض هغه څوک چې اسمانونو کې دی او په ځمکه کې ومن عنده او هغه څوک چې د الله سره دی یعنی ملائک لا یستکبرون عن عبادته ځان لوی نه ګڼي د الله د بندګۍ نه عاجزي پکې ده. ولا یستحسرون او نه ستړي کیږي په دې عبادت باندې. ولا یستحسرون یسبحون الليل والنهار پاکی وی د الله د شپې او د ورځې لا یفترون او اس قسمه کمی نه کوي سستی نه کوي. پدې کې کمی او سستی پدې کې نه کوي بلکې ښه په مینه محبت او جذبې سره د الله بندگی کوي. ام اتخذوا آلهه من الارض هم ينشرون آیا نیولی دی مشرکانو معبودان د ځمکې والو نه هم ينشرون چې دوی بګنې بیا راپورته کی. په دې خیال نیولی چې موږ به راپورته کوي او مدد براله کوي. لو کان پیهما آلهة کچری وی په دې ځمکه او اسمان کې نور خدایان الا الله سوا د الله نه لفسدتا نو دا نظام د دې ځمکه او د اسمان دا به خراب شوی وی فساد به راغلی وی. وجه دا چې ډیر خدایان وی تعدد د الهه وی نو یو به یو شان فیصله کولی بل به بل شان فیصله کولی دې نه به اختلاف او جګړې جوړې دی. یاره باران کوم بل به ویلی چې نه کوم یو به ویلی چې یاره ګرمي راولم بل به ویل چې یخني راولم نو نقصان به وي فساد به وي. نو هر کله چې په دې عالم کې فساد نشته نظام صحیح روان دی نو دلیل دی په دې چې تعدد الهه هم نشته. پس سبحان الله رب العرش عما یصفون پس پاکی د الله لرا چې رب د عرش دی عما د هغه څه نه وله پاکي دا یصفونه چې دا مشرکان یې بیانوي شریکان د الله دپاره وایي اولاد د الله دپاره وایي. لا یسأل عما یفعل وهم یسألون تپوس نشی کېدی د الله نه عما یفعلو د هغه څه باره کې چې دی کوي وهم یسألون او د دوی نه به تپوس کېدلی شي. دا
تاسو چې چا ته را مدد سوای نو د دې نه وری تپوس کی او دا خبر اوسه مراد ده چې والمسؤول ليس بإله والمسؤول ليس بإله چانه چې تپوس کی یا غه الہ نه دې نه خو تپوس والے تپوس دي کی امیت تخزو من دونه آلهتن آیا نیولی دی سوا دا اللہ نا نور مددگاران قول ورتو ویا حاتو برحانکم راوڑی پدے بانی خپل دلیل تس پس دیس دلیل دے چی دا عبادت حق دار دے حازا ذکر من معیا و ذکر من قبلی دا نصیحت دے دا غچا چی زمان سر دے و نصیحت دا غچا دے چی زمان مخی تیر شوی دی حازا کی دی توحید و عدم شرک تا اشارہ دا دا توحید او دا عدم شرک چې د الله سره شریکان جوړ نکړی شي نو دا ذکر او نصیحت دا چا دی چې ما سره دی او ذکر او من قبلی نصیحت دا چا مو چې زمانه مخ کیو زما د مرګروم بس دغه دعوت د مخکنو پیغمبرانو دا دعوت او د نیکانو دا دعوت چې توحید د الله او منی شریکان م جوړوي دا اتفاقی خبره بل اکثرهم لا يعلمون الحق بلکه زیاد د دې موجودونه نه پیژنې حق لرا په هم مورزون پس دوی مخړون کې دي جهل د وجنه یا راس کې ځکه الناس او اعدام لما جهلو قید چې خلق داغ شي دشمنانی چې د کم نه خبري و ما ارسلنا من قبلک من رسول او موږ نه درالګل استانه مخ کې هیڅ یو رسول پیغمبران الا نوحي الیه مگر موږ به وحی کول هغه ته د خبري انه لا اله الا انا چې بشک نشته لایق د عبادت مگر زم فاعبدونی نو پس ما لرا بندگی وکي دا اوس دلیل نقلی اجمالی شو د پاره د اثبات و توحید د ټولو پیغمبرانو چې هغه په دې مقصد راغلی چې د الله د بندگی دعوت یې ورکاو نو شرک کول دا د ټولو انبیاو د دعوت نه خلاف کار دی وقالو اتخذ الرحمن ولدا بیا رد په عقیده د اتخاذ ولد وای دا مشرکان چې نیولې د رحمان ذات د ځان د پاره بچې سبحانه او پاک دی الله د دینه بل عباد مکرمون بلکې دا ملائک خود الله بندگان دي مکرمون عزتمن عباد مکرمون دي ځکه دوی به ویل چې دا ملائک بنات الله دي لا یسبقونه بالقول دی نه مخکې کیږي د الله نه په وینا کې وهم بامره عملون او دوی به حکم د الله باندې کارونه کوي یعلم ما بین ایدیهم و ما خلفهم الله پویا دے پاغس چې دین مخ کی دی او پاغس چې دین رسته دی ولا یشبعون الا لمن ارتضوا او سپارش نشی کولای دا ملائک الا لمن ارتضوا مگر داغ چا د پارا ارتضا چې د الله خوخی هغه چاله به سپارش کی چې هغه د الله خوخی او خوخ بندگان د الله سوګ دی مؤمنان مؤمن د خزا څخه تقصیر او کوتای ته شوی دا نو دی به سپارش کی چې الله معافی کا سپارش نشی کولای دا ملائک الا لمن ارتضا مگر دا چا د پاره چې د الله خوخی چې هغه مؤمنان دي کافر د پاره ورو سپارش تنه وهم من خشیته مشبقون او دی د وجه د یری د الله نا مشبقون هیبت زده دي هیبت زده دي د الله د یری د وجه نه یو هیبت په تواری دي ومن يقل منهم چاچی ویل پدای کی انی الہ من دونه جز معبودم او الہ ما سوا د اللہ نا بذالک نزیه جهنم نو دل بز بدل ور کم جهنم جهنم تبه بوز او به سوز اس خبره سو نش کوله کذالک نزی ظالمین د غشان بدل ور کو منگا ظالمانو تا اولم ير الذین کفروا ان السماوات والارض کانتا رتقا ففتقناهما دا دلیل عقلی دی لکه دې صورت کې موږ شپږ دلایل عقلی و هم بیانې کدی رکو کې اکثر هغه دي او مناسبت یې د موجود صورت صدا ده چې د غفلت د زایل کېدلو لپاره یو بهترین ذریعہ ده چې کائناتو کې دې فکر وش فکر پیل کون د څه د انسان غفلت ختمیږي اولم ير الذين كفروا نا نغوريا کسان چې کوپرې کړه ان السماوات والارض چې بشک اسمانونه او زمکه کان تارت قندا بندو ففتقناهما نو پس من جدا کړه دلرا وجعلنا من الماء كل شيء حي او ګرځولې موږ د اوبو نه هر شی ژوندې افلا يؤمنون نو یې دوی ایمان راوړي د دې دوه درې مطلب دی چې د ازمکه او اسمان بنو او موږ جدا یو درته معنا دا
چې دا دواړه بنو یعنی جسم واحد و زمکه و اسمان بس یو جسم و نو په پتقنا هما منگ جدا کړه یو جسم و زکه د اوبو نه پیدا شوی الله جدا کړه اسمانونه جدا شو زمکه جدا شو یا دا رتق چې دی کنایه ده د عدم نه او پتق کنایه ده د وجود نه آیا نگوری کافر چې اسمانونه او ځمکه کانه تارت قندا بندو یعنی نشتو نشت نو په پتق نه هما منګه جدا کړه په موجوده ولو سره وجود مولور نو رتق کنایه ده عدم نه او پتق کنایه ده د وجود نه الله له وجود ورکو او دریم ظاهر مطلب پکې دا دی چې ځمکه او اسمان بنو د دې دا معنی چې السماء لا تمطر والارض لا تنبت اسمان باران نه وراوز مکه نه بوټی نه راټو کېدل په پتقنا هما یعنی بل انبات والمطر منګه جدا کړه په انبات او مطر سره از مکه نه بوټی راوټو کېدو اسمان باران شروع کړه تب کې واضح همانال چې بنواله کنایه ده دینه ده چې اسمان باران نه کو از مکه بوټی نه کول بندو بند نو په پتقنا هما منګه جدا کړه اسمان باران شروع کړه از مکه بوټی شروع کړه او د اوبو نه عرش الله ژوندې کړی دی یا خو د اوبو نه اوبه د نطفې مراد دي چې دې نه هر شی پیدا کیږي سوا د آدم علیه السلام نه چې هغې د خاورې نه پیدا کړی دی او یا د اوبو نه عامې اوبه مراد دي او دا د هر شي د ژوند او د تازګۍ دپاره دا سبب دی که اوبه نه وي بوټي خرابیږي فصلونه خرابیږي حیوانات انسانان هر څه ته ضرر رسي وجعلنا في الارض رواسيا ان تميد بهم او من ګرځولی دی په دې ځمکه کې مضبوط خورونه ان تميد بهم چې ګډه وډه ونه خوځي په دې انسانانو لکه دا ځمکه به خوځېدله الله په دې باندې میخونه ټکوال غرونه وجعلنا فيها پجاجا سبلا او من ګرځولی دی په دې کې پجاجا سبلا پلنې پلنې لارې غټې غټې لارې اصل کې سبولن پیجاجن دے سبول موصوب دے او پیجاجن صفت دے دا صفت په موصوب مخ کې شوی دے پیجاجن سبولن لاری دی پلنی دی پلنی پلنی لاری دی او غټی لاری دی روډو ندی لعلهم یهتدون دے لپاره چې په مقصد ته ورسی د لارو د روډونو پیدا داد چې انسان په اسانۍ باندې خپل مقصد ته ورسی پیدا لم تلی شي څورلی باندې تلی شي کله لارې نه وي روډونه نه وي ډېر مشکلات به وي وجعلنا السماء سقفا محفوظا بل دلیل عقلی او ګرځولې دې منګ اسمان سقفا محفوظا دا سچت چې دا محفوظ دې او هم آیاتها معرضون بهم ګوره دا خلق د الله د نه خونه مخړې حفاظت د اسمان دا په ډیرو طریقو دې یو هو محفوظ دې من السقوط راغورځي ګنا لکه سوره الحج کې برائش 15 شپې ته کې چې الله د دې نه حفاظت ورکړی دی چې دا راوغورځي او محفوظ دی من الشیاطین د شیطانانو نه برتلی نه شي سورې سواپات اوم یاد کې راځي او بل محفوظ په دې معنا دی چې د شرک او د نورو ګناهونو نه محفوظ دی د ګناهګار خلک پکې نشته ګناهونو واله پکې نشته وهو الذی خلق اللیل والنهار او خاص الله ذات دی چې پیدا کړی د شپه ورځ والشمس والقمر والنور وسبومي كل في فلك يسبحون دا ټول په خپل مدار کې لامبو وي فلک چې دغه مدار او زیاده چکر ته وي وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد مغ نه ګرځولې د هیڅ انسان د پارستانه مخ کې امشواله افایم متا نو ایت بمړشی په هم الخالدون او دی با مشی دا د مشرکانو دا خبرې جواب دی چې دوی ویلو چې اره د نبی نه خو موږ ډېر تنګ رالو خو بس الله دې مړ کینو چې ست ته خلاص خیرې به کله وکړې کله کله دا خلک ډېر تنګ شي مليانو ته خیرې شروع چې غوګونې را لو خوړه او دا لګیا دي خوب نه وست مخکې موږ سار کې درس کو ډېر خلکو له بخار ورته الله رد کوي چې ټیک د نبی ممرینو ولې تب ژوندې سه تبا میشه تب هم یو ځل مرې او دغه الله مخې له بورځي چې د کم الله دشمنی دې کړې ده نو موږ نه دی ګرځولې د هیڅ انسان د فارستانه مخکې همیشوالې افایم متا نو یا ته به مړ شي په هم الخالدون او دوی به همیشئ ته به مرې ولې دوی به همیشئ څه د ده پاره هم دوام نشته دی به مري نو چار کله مري د الله په پکړ کې به راشي
كل نفس زائقة الموت هر سا ولا سكون كه ده مرگ لرا ونبلوكم بالشر والخير فتنة منگ آزمائش کو پتا سو پراتلو ده شر و ده خير فتنة تن ده امتحان ده پارا که خير و نعمت رازي امتحان ده چه تشکر ادا كه او کنا او که تکلیف او مصیبت رازي نو دام امتحان ده چه تصبر كه او کنا وإلينا ترجعون نو منگ تب تاسو را وګرځولې شئ د حساب کتاب دپاره وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا دا اوس بیا زجر او رټنه د منکرینو د رسالت چا چې رسول الله پورې استهزاء او ټوکی کولې او تعالی زور نور کوي وإذا رآك الذين كفروا کله چې ویني تعالی را کسان چې کوپرې کړې نو این یتخذونک دیننی سی تالر الا حزوان مگر پټوخا ټوکی د پسی کوي دا همیشه د باطل پرستو طریقه ده چې اهل حق پورې ټوکی کوي استهزاء پسی کوي دعوت د ناکام کولو د پاره د قریش وي پنځل لس طریقې وي یو طریقې استهزاء چې د نبی دام چې شرط لید ټوکی پسی کوي او دا به ویل چې احاز الذی یذکر الہتکم آیا دا د هغه سړی چې یادی ستاسو خدایان په بدی يذكر آلهتكم يعني يعيب ويسب لدي عيبنا ويورد بدي وتواي حال دار چې نبی نو ته کنزل کړي نو تر دې بدی ویلي خدا د خلکو عادت دی چې ته حق خبره کې يروي د امامانو په سرت بدوي امامانو بدی وي الکه د امام بدی چا ویله خو موږ د سر تاجونه غنو خو دوم روايو چې انبیا ندي الها ندي خطا کیږي انسان خلکو یې چې رب دی وي نو دای بم دغه شان ویل چې دا د هغه سړی اس کورواله هته ګوم چې د بد وایستاسو خدایانو ته یا د ایستاسو خدایان په بدای باندې وهم بذکر الرحمن هم کافرون او دای په یاداش د رحمان ذات باندې منکر دي رحمان نه مان دای ویل موږ صرف رحمان الیمامه من مسلمۃ الکذاب خلق الانسان من عجل پیدا کړی شوی د انسان د تادینا تادی نه پیدا را ده یو محاورتی لفظ دی نه دا تادی بس ته د مزاج دی چې خبره کې سوچ به کرنه کوي خو ته په جلتی په ورزی او دا جلتی د شیطان د طرف وي په کار د چې انسان کې سنجیدگی وي سوچ به کوي پیدا کړی شوی د انسان من عجل د تادی نه تادی نه پیدا رې څه مطلب یعنی دا تادی د مزاج دی د عادتو نه دا خلق العجله بالانسان والعجله من عاداته مفسرین وایي دا مطلب دی او ماوردی تفسیر ماوردی ویلی دی چې عجل توین خټه ته وای انسان پیدا کړی شوی من عجلین د خټه نه دغه معنی هم کړی ده هغه د بعید شان معلومی سوری کوم آیاتی پلا تستعجلون زر دی او بخایو تاسو ته موږ خپل نخې نو تادیمه کوي ویقولون او دی دام وی متا هاذل وعدو چې کله به دا وعده د قیامت ان کنتم صادقین کئ تاسو رښتینی دا بل قسم غافلین بندگان بیانای چې اخرت یې نمان لو یعلم الذین کفروا که چرتا پته ولګیا کسانو تا چې کوبرې کړې هین لایکو په نام وجوههم النار چې کله وبن نشي د دې د مخونو نور ولا عن ظهورهم او نه د دې د شاګان ولا هم ينصرون او نه باید دوی مدد وکړې شي نو د لو جزا حذف دا یعنی لما تعجلوا به بیا بده تادی نه وکړي دغه حالات د دې په علم کې وي چې په دې اور باندې به مخ او شاس وزي او مدد به نه کیږي نو لما تعجلوا به تادی به نه وکړي یا دا جزای راو باسه چې لما اقاموا على الكفر کفر باندې قائم پاتې شي بل تاتيهم بغتتن بلکې راځي به دوی ته د قیامت نا صافا پتبهتهم نو پس حیران به کی فلا یستطيعون ردها ولا هم ينظرون بیا به طاقت نه لري داغه د واپس کولو نه به دوی له مهلت ورکړی کی اوس بیا عنوان د تسلی نبی علیہ السلام ته ولقد استهزیا برسول من قبلک بشکا ټوګی کړی شوی په ډیرو پیغمبرانو پسې ستانه مخ کی په حاقانو پس نازل شو بالذین سخروا منهم پاکسانو باندې چې ټوګی کولې د دوی نه ما کانو به استهزیون هغه چې دوی پورې ټوګی کولې کم عذاب بوری چٹوغی کولی ناغا پی نازل شو قل من یکلوکم باللیل والنهاری من الرحمن
وته وای څوک دی چې ستاسو حفاظت کوي د شپې او د ورځې من الرحمن یعنی من عذاب الرحمن د عذاب د رحمان ذات نام دا حفاظت تاسو له څوک درکوي دا خو الله درکوي بل هم عن ذکر ربهم معرضون بلکې د یاداشت تر خپل نه اعراض کوونکي دي دا اعراض اعراض د صورت کې ډېر بیانېږي ځکه د غفلت موضوع ده پکې چې دا خلق بیدارول پکار دي ام لهم آلهة تمنعهم من دوننا آیشته دی د دوی دپاره داسې معبودان چې بچ بکي دوی لرا من دوننا زموږ نه علاوه لا یستطیعون نصر انفسهم هغوی خو طاقت نه لري د مدد د خپلو ځانونو ولا هم منا یصحبون او نه د هغو سره زموږ د طرفه څه ملګرتوب کیدای شي بل متعنا هؤلاء وآباءهم بلکې مزې ورکړي موږ دې کافرو لرا او د دوی مشرانو لرا دا موجوده کافر او د دوی مشران حتی طال علیهم العمر تر دې چې اوږده شوه په دی باندې زمانه ډېر وخته پورې مزې کولې کولې الله ته څه نه ویل نو دې خبرې مس کړه او دې ته اصل کې استدراج وایي چې یو سړی ګناهګار مجرم دی مزې د دنیا لي او خیال یې دی چې را ما ته الله څه نه وایي زه به د الله دوست یم چې څه ته نه وایي دا دنیا دا خو دارالامتحان دی تاله مهلت درکړی دا مطلب نه چې ته د الله دوست یې افلا یرون نوایا دی نګوري انا ناتی لرزا چې موږ راځو دې ځمکې ته ننقصها من اطرافها کمو دې لرا د ټولو طرفونو نه افهم الغالبون نوایا دوی بګنې غالبه شي نه نه نقصان الاطراف مطلب مخکې تیر شوی و چې دین اسلام ته الله وخت په وخت باندې ترقي او کامیابی ورکوي د کوپر ځمکه چې د هغه کمیږي غلبه روانه ده نو چر کله غلبه روانه ده بیا به وشرمیږی کافرونو ښه دا ده چې ایمان ته راشئ قل انما انذرکم بالوحی ورته ووایه چې زه خو یره درکوم تاسو لرا په وحی باندې ولا یسمع سم الدعا اذا ما ینذرون او ناوری کن بلنا او آواز اذا ما ینذرون کله چې ویره ولې شي د دې کافرو مثال په شان د کڼو دی کون خبره نه اوري دی خو اوري خو پیدا نه لی نو پشان د کڼو دی ولا امصدهم نبحه من عذاب ربک او کو رسیدای ته یو پوکې د عذاب در ربستا نه لا یقولن نو خامخ دوی بو یا ویلنا انا کنا ظالمین حیر مان دی او افسوس دی بهشکه ومنګا ظالمان ونزع الموازین القسط ليوم القيامه کی بدو منګا تلې د انصاف پر ورځ د قیامت الموازین جمع راوړه یا خو تل ډیری دي یا موازین دا جمع ویلې شوی په اعتبار د موضوعناتو طول نه ډیر دي دا غي د وجنا صیغه د جمع ویلې شوی لکه تل یوې خو ډیر طول په خلکو کې الګو ډیر طول نه میوته او یا دا جمع د عظمت د وجنا ویلې شوی دا تل یو د خو ډیر لوی دا چې دا اوس مکه واسمنونه به کې واچلې شي نو دا په کې زی دا چې وی الله پیدا کړ ملایکو تعجب وکړو نو ویل چې په دې به تاسو کې چا عملونه پکې تلې نو الله وته ویل من شئت من خلقی هغه چې زه غواړم د خپل مخلوق نه نو کله کله جمع د تعظیم د وجنم ذکر کیږي د عظمت د وجنا کې بدو منګا تلې د انصاف له یوم القیامت د پارا د ورځې د قیامت یا لام په معنا د پی پی یوم القیام فلا تظلم نفس شیئا نو ظلم باندې شکی دی په یو نفس باندې هیڅ ظلم و ان کان مثقال حبۃ من خردل او کوی په اندازه د دانې من خردل د شړشم نیکی یا بدی نو اتینا بها من بیراولو د حساب کتاب د پارا پیش به وکفا بنا حاسبین او کافیو منگا حساب کوونکی بے نظر ثانی ته مجد نشته بس د الله حساب چي دی دا پورا دی نو خردل چې دی ګوره شړشم ته وایي دوری دانې ته وایي معمولی چیز دی خو د هغې حساب کتاب بم کی لکه بل ځای کې راځي چې د زرې حساب به کی په من یعمل مثقال ذرة من خیر دا قرآن کې الله ویلي په من یعمل مثقال ذرة خیر یرا که د زرې په مقدار خیر یا بم ویني که د زرې په مقدار شر یا بم ویني ولقد آتینا موسی و هارون الفرقان وزویام و ذکر للمتقین دا خو عقلی دلایلو چې د غفلت د زایل کولو د پاره د یو ذریعہ وا اوس دویم د غفلت د ازاله د پاره نقلی دلایل واقعات د انبیاو شروع کړي
چې انبیاء ولی راتل دا وو قصې الله ولی بیانې دې د پاره چې غافل بندگان بیدار شي د ولس پیغمبرانو واقعات به بیانې اول پای کې د موسی او د هارون علیهم السلام قصه بیانې مختصر انبیاء په قصو کې مونږ ول ډېر زیاتې پیدې دي سورې اعراف کې مونږ ویلو دلته په کې مقصد څه دی تنبیه الغافلین غافل بندگانو ته تنبیه ورکول چې ګوره د انبیاء دعوت کړی دی چې چا خبره نه ده منلې سان جامش تخویب هم پکې غرض دی دریم التشجیع بادری ذکر کول نبی علیه السلام او هر دای چې دې پیغمبرانو څونه جرأت او بادری سه دین بیان کړی داسې تم کوه او بل خشوعهم لله د دی عجزي د الله دپاره احتیاجهم لله بل مقصد د دی احتیاج دا ټول مقاصد په دې کې دي ولقد آتینا موسی و هارون الفرقانا بشکا ورکړو موږ موسی علیه السلام او هارون علیه السلام ته الفرقانا فرقانا فرقان نه مراد دی تورات لکه دې د حق او باطل ترمنځ جدایی کوله و ضیا او رڼا و ذکر او نصیحت للمتقین د پاره د پرهیزګارانو الذین دا متقیان کسان دي یخشون ربهم بالغیب چې یریږي د خپل رب نه په حالت د نه لیدلو کې و هم من الساعت مشفقون او دی د قیامت نه یریدونکي دي و هذا ذکر مبارک او دا قرآن نصیحت دی د خیرونو نه ډک انزلنا او چې موږ نازل کړی دی دلرا افانتم له منکرون آیا تاسو دل را ناشنا گنون کی ہوئی دا ہو سا ناشنا خبر ندا دسی مخکنو پیغمبرانو تم اللہ وحی ورکڑی وام وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِنْ قَبْلُ وَكُنَّا بِهِ عَالِمِينَ دا اس دلیل نقلی دے تفصیلن دے ابراہیم علیہ السلام قصہ دری او یعیم آیات پوری بدا چلی چې دا اصل کې دې د پاره الله را لېږلی و چې غفلت د بندگانو ځایل شي شرکیاتو باندې رد کو توحید د الله بیاناو ولقد آتینا ابراهیم رشده من قبلو یقینا ورکړو موږ ابراهیم علیه السلام ته رشده هدایت داغ من قبلو مخکې د بلوغنا من قبلو یعنی من قبل البلوغ او رشد نه هدایت د توحید مراد دی چې توحید طرف ته الله د رهنمایي کړی و مخکې د بلوغ نه نو معلومه شوه چې دی قبل البلوغ په صحیح لار روانو هغه قصه نه ده صحیح چې یاره دی یو سمڅ کې پروت و او نورو سپومۍ ته او دې ستورو ته اله ویلی دی په یقین سره چې هذا ربي هذا ربي هغه خبره صحیح نه ده انبیاو باندې داسې وخت نه راځي چې هغوی یې د توحید عقیده نه وي وکنا به عالمین او منگا پدے بانے عالمینا پوہا منگ پی پوہو بی انہو اہل لنبوا ولی الہدایا چدا اہل دا نبوت او دا ہدایت دے زکو اللہ نبوت ورکو توحید طرف دے او تا ہدایت ہو اس قالا لیا بیہی و قومہی یاد کا کلچویل دخبل پلار او خبل قوم تا ما حازی تماثیل اللتی انتم لها عاکفون سدی دا بوتان التی انتم لها عاکفون چې تاسو دې ته د پاره منجورانې وئ ما حاضی سری دا تماثیل تماثیلونه مراد بوتان دي دا سری یعنی د دې په عبادت باندې څه دلیل لکه وروستو د جواب نه معلومیږي چې هغه ویل دلیل پیدا دی چې زموږ مشرانو بس د دې بندگی کړې ده موږ د مشرانو لار نه پرېږدو نو حاضی هی کې د دلیل ته پوښتې اصل کې چې دې څه دلیل څه دلیل دی د دې بوتانو هغه چې تاسو دې د پاره منجورانې وئ او عبادت یې کوئ نو قالو ویل دی وجدنا آباءنا لها عابدین موږ مندلی خپل مشران دې لرا بندگی کوونکي مشرانو زمونږ د دې عبادت کړی دی دا خبره اوسه مراد د وکانو اعلم منا هغوی زمونږ نه ډېر ښه پیدل موږ ته دلیل تاجت نشته د دې داسې مثال دی که یو سړی غل را ونیسي لکه دا غلا دې ولې کول یاره چې زما پلار غل نو بس زه د هغه په لار روان یم دا خو څه دلیل نه دی چې غلط کار د پاره ته دا دلیل پیش کوي چې یاره زما پلار به دا کار کاو نو دا بت پرستۍ باندې ول رد وکړو تاریخ لیکي چې د ابراهیم علیه السلام پلار د به بوتان جوړول خرڅول به چې څوک به راغی ابراهیم علیه السلام به ورته ویل چې په داسې څیز باندې ته څه کوې چې هغه ضرر او پیدا نه لري هغه بیا ته متنفره کاو
او مفسرین لیکي چې دای په عبادت خانه کې دعا وی بوتان تقریبا فراته لکه د مشرکانو د مکه چې درې سو شپېته بوتان به د دوه قسمه یو د عباد صالحین شکلونه جوړ کړیو د نیکانو بندگانو داغه به عبادت دوره ځکاو او بل دای د شپې با د ستورو عبادت کو کواکب پرس خلق او ستاره پرس خلق قال نو ابراهيم عليه السلام تو لقد كنتم انتم واباؤكم في ضلال مبين يقينا يه تاسو او تاسو مشران په گمراهي ښکار کې دا تاسو گمراهي لار اختیار کړی نو قالو دی ورته ویل اجئتنا بالحق اي تراول من ته حق من ته من اللاعبين او کنه يه ته د لوب کوون کنا حق دی راول کنا سي غب شب من سره لګي سي ساتيري را سره دی ول نه حق می راول قال وی ول بل ربکم بلک رب تاسو رب السماوات والارض رب د اسمانونو او د زمکه دی الزی او غزاد په تورهن نش پیدا کړی دی دلرا دی خالق هم الله دی پاتره غزاد ته وی یخلق الاشیاء من غیر مثال سابق چې زونه پیدا کوي بغیر د مثال سابقه نه مخکې څه مثال نه نقشه نه وانا علی ذالکم من الشاهدین او زه په دې خبره باندې تاسو تیم د گواهی کوونکو نه چې خالق د دې ګوري الله دې وتالله لاکید الناس نامکم او قسم دې په الله زو چل ول جوړ کوم تاسو دې بوتانو ته څه تدبیر او منسوبه او ته جوړم بعد ان تولو مدبرین پس دا نه چې وګرځي تاسو شاکونکو د خپلې میلې نه دا یو میله بل کېدله او هغه تبدل د خپل معبودان او بوتانو ته به خوراکونه راوړو چې هغه نه به واپس شو به خواړه خوردې ملدې چې ردې کې خیر برکت راغله ټول بدلل ابراهیم علی السلام ته دعوت ورکړه خود ته ویل چې رجی ز بیمارم تاسو لاړ شئ او بیمار نه به وې ډېر نفرت کاو البرشت ته بیمارې تاړو زم نور سقیم نه خو بس بیماری دا و چې لړکی غصه ده چې دا بوتان به کله ماتو اتوریا ده نو چې دای لال بس دلته ابراهیم علیه السلام به شروع کړه پجالهم جزازن ویګر زول دیلرا ټوټه ټوټه تبرګې پسې وړو او خلاص باندې به شروع کړه ضربن بالیمین الا کبیر الله مگر غغړ بوت او مشر بوتې بګې پرې خو د دای لعلهم الیه یرجعون د دې لپاره چې دای د تراو ګرځي الیه ضمیر کې دوه احتمال لري یا ابراهیم علیه السلام تراجه دی چې د تبروجو چې د بوتان چا مات کړي دا به ته به پورا خبر او یا دا الیه ضمیر کبیر تراجه دی چې دې کبیر ته بده رجوع کی چلګه ته خود تروغي او دا نور ماته دل لا سخپی ول ریز مریض کول دا چا دا کار کړي ما به خبري نشي کوله نو دا بده د پاره الله ته د رجوع ذریعہ شي شاید چې دې الیه دې کبیر تایر جو نارا وګرځي یا د ابراهیم علیه السلام تر او ګرځي نو قالو دیول من فعل هذا بآلهتنا چا کړه دا کار زمنګ د معبودانو سره انه لمن الظالمین بشک دا خدای د ظالمانو نه پټ ظلم کړه هاي هاي تاسو نو دسی ظلم څوک کوي قالو ویول سمینا پتن منګ اوریدلې د یو ځوان نه اسکروهم چې دی به یادول یقال له ابراهیم او ویل کیږي هغه تا ابراهیم اغه بدا کار کړی یذکرهم دای به یادول د ذکر نه مراد څه دی یعنی یعیب و یسبهم دای عیبونه به ویل او ردی بده به پسې ویل چې دا ګوري سن شي کوله دا عاجز دي کمزوري دي اغه د خلینه نه چې لر سات به یادول لکه یو عالمی او اغه دا خبره کوي چې لکه ګوري دي زیارتون لمزیدا باباګان سن شي کوله به د زیارت څوک څه نقصان وکي ونه څوک وي یا بل دیوال میوال الک دا خطب بصیرت بده ویل کنه دا بم د کار کړی یذکرهم دوی یادول او پته نیو اشاره د چې د سې د شیر کاړي چورانه کنه دا کارونه نوجوانان کولې شي مخکې د اصحاب کا مبارک تیر شو چې انهم فتیتون امنو بربهم وزدناهم هدا دا ځوانانو حافظ ابن کثیر وی چې همیشه د پاره د دین خدمتونه مجاهده دا نوجوانانو کړی دی ځوان واقعي د دین ډیر خدمت کولی شي یذکرهم یقال له ابراهیم قالوا دی ویل فاتو به درا ولی علی اعین الناس روبرو د خلکو درا ولی علی اعین الناس
د خلکو پسترګو چې یعنی خلکو ته ګوري مخامخ روبرو راش لعلهم یشهدون شاید چې دا خلک په گواهی ورکی شهادت گواهی ته وي یا یشهدون حاضر شي د عذاب او سزا ته د عبرت دپاره چې موږ له سزا ورکو چې نور خلک ته عبرت والی یشهدون عذابه وقالوا دیویل اانت فعلت هذا بآلهتنا یا ابراهیم ایا تا دا کار کړه زمنګ د معبودانو سره ای ابراهیم قال ناغو تو ویل نا بل پالهو کبیرهم بلک کړه دې دل راغه مشر بود دې حاضر چدا پس الوهم ته پوس وکي د دینا ان کانو ينتقون چری دوی خبري کولې شي نو پرجعو دوی واپس ویلان پوسیم خپل نفسونو ته واپس شو په فکر کولو سوچ فکر وکاو پقالو وی ویل انکم انتم الظالمون یو بل تی ویل چې یقینا یو تاسو ظالمان چې د دسی چا بندگی کوي چې هغه خبر ایم نشي کولای او خپل غلو ملم نشي خو ده ثم نو کیسو علی رؤوسهم بيد کته شو په خپل سرونو سرکوزیش او تفسیر معالم يرد الى الكفر بعد الايمان واپس شو کفر تاسو د ایمان نه الټه شو کار د چې دې نه عبرت اغسته وي یا سلکو طریقا پاهش مپسیرون پا یو پاهش لار روان شو اوی ویل چه لقد علمت ما هاولای انتقون تا تخپا تراچه ندی دا بوتان خبری کون کی باس چه دی دخلینا دا خبر رو و تا دق خبر مقصودی و چه دی خبری نشی کوله ابراهیم علیہ السلام تا مقف اللہ سوار اللہ دا اغا مقصدم داو دا دی سمت لب دی چه بل پا علهو کبیرو هم دا کار کبیر کرده دی دا کبیر نمراد سوک دی نو یو هغه مفسرین دي چې هغه تاویلات نقل کوي نو هغه دا وایي چې را دا کبیر کنایه ده د الله نه دا کار کبیر کړی دی یعنی الله پاک په حکم باندې دا کار شوی دی بل پالهو کبیرهم کړی دی دا مشر د دی توریه ده ابراهیم علیه السلام اشاره الله ته و چې دا په حکم دا کار شوی دی او د دې خیال دا و چې دا بوت یا دی دسی قیت بکی مباشرین رو باسی بل فعله پاعلن کڑی دیلر یو کون کی کبیرو هم حاز او مشر داده تا پوستیو کئی که خبری کولیشی بل فعله پاعلن کبیرو هم حاز داده رستو سره متعلق ده یاوی دا جمله دسی تعلیقی گونتا دا انکانو ینتقون بل فعله کبیرو هم دا با مشر کڑی چی داده تا پوستیو کئی که خبری کولیشی که خبرې کولای شي نو دا کار به هم کړی خو چې خبرې نشي کولای نو کار هم هغه نه دی کړی خو دې تاویلاتو ته هیڅ عجت نشته بلکې کبیر نه مراده دا مشر بت دی چې دا ابراهیم علیه السلام پکې روغ پریښی وه او تبرګۍ د هغه په اوږه باندې ایښی و نو هغه ته اشاره ورکړه چې دا کار دې غټ بت کړی دی حاذا چې دا دی او تپوس ته وکړئ که خبرې کولای شي نو اوس سوال دا دی دلیل په دې خبره چې د کبیر نه مراد مشر بود دی دا خو دروغ شو او دلیل پیدا دی چې د بخاری شریف حدیث دی چې لم یکذب ابراهیم الا ثلاث دروغ په ټوله زندگی کې ابراهیم علیه السلام نه دی ویلي مگر درې اسنان پلا دوی د الله لپاره ویلي دي چې بل پاله کبیرهم یودا او قال انی سقیم هغه چې زه بیمار یم یوې د خپل ځان د بچاو د پاره او د خپل ښځې د عزت د بچاو د پاره ویلو چې هغه ته اوخته ویلو و چې دا زما خور ده دا حدیث صحیح حدیث ته د بخاری او د مسلم او دا داسې دروغ نه دی لکه عام منګه چې دروغ وایو بلکې د الله د پاره ویلې دی او د خپلې بیبي د عزت د بچاو د پاره ویلې نو داغه په حق کې صرف دومره ده چې خلاف اولا کار دی په کارو چې داسې نه وکړي او سپای ویلی وی چیر دا کار ما کړی دی نو داغو په حق خلاف اولا کاری صاحبیږي خلاف اولا او دلیل پیدا دی چې قیامت کې کله خلق راشي او ابراهیم علیه السلام ته وایي چې موږ له سپارش وکا نو به د دې خبرې نه شرمیږي چې یاره ما خو په دنیا کې ثلاثه کذبات ویلی و او زه شرمیږم چې د الله مخې له ورش نو ګوره چې دا احادیث ته منی بیا دغه تاویلاتو ضرورت نه راځي او که دا نه منی بیا به دغه تاویلات کې نو هغه د دې نه شرمیږي چېره ما دا نوې ویلي دا خلاف اولا کار مې نوې کړی نو خبه وه نو ظاهر هم دا ده چې د اشاره دغه مشر بت ته کړې ده او دا وجه ده چې دله په کار دا اولا خبره دا وه
چې د ویلی وی چې دا کار ما کړی دی خو بس خلاف اولا کار د انبیاو نه کی خلاف اولا او دا غو شان ډیر اوچتی نو ځکه وای چې یاره دا په خپل حق کې ډیر لوی ګناه حسابي زه د الله مخه لنه شم ورتله. نو دا حدیث دا سید او پاغي باندې بالکل دا حل کی لقد علمت ما هؤلاء ينطقون تخپویږي چې ندی دا کسان خبرې کوونکی دا بوتان خبرې نشي کوله. دیو جنا معاذ ابن جبل رضی الله عنه وای زمنګ د نیکه یو بوتو نو زو ما وای زما مرګره او استم ول ډیران ته گزار او بیا بل ورځم د شکارو کې چې عمر سپی پسم دا وتاړه چې زمنګ نیکه راغی او دا حالت یې ولید چې ګوره زه د عبادت کوم او دا څوک د ځان نه نشي شړلې نو ایسته په لعنت وي او ایمان یې راوړو دا کله کله د ایمان دپاره سبب شي. دارنګه بل صحابي خپل بوت نسکور لیدلی و چې کوي ته لیدلی دی او نسکور الټه پروت دی نو بس دا هغې نه عبرت واغست او سم شي خو دې خلکو عبرت وانغست نو کیسو ولارو اوسیم ښکته شو په سرونو الټه شو صحیح حقیقت طرف ته لاړ. نو قال ابراهیم علیه السلام ورته وویل افتعبدون من دون الله آیا تاسو بندگی کوئ سوا د الله نه ما لا ینفعکم شیئا ولا یضرکم دا هغه چا چې پیدا نشي درکولی هېڅ پیدا او نه دله ضرر درکولی شي. افل لکم ولما تعبدون من دون الله حلاکت دی تاسو لره او هغه چا لره چې تاسو یې بندگی کوئ سوا د الله نه فلا تعقلون دومره د عقل نه کار نالئ مشرک همیشه بې عقلئ. نو اوس هغو دمکی شروع کړه قالو وی ویل حرقوه اوس یې ځی دی په اور باندې ونصرو الهتکم او مدد وکئ د دې خپلو معبودانو ان کنتم فاعلین که یې تاسو کوونکی دې کار لرا ان کنتم فاعلین پفعلو هذا الفعل که کوونکی یې وي نو دا کار وکئ چې نوې سېځئ او دا دی څونه جهالت دی چې ونصرو الهتکم د خپلو الهو مدد کوئ الہ خو دې ته وایي چې د بل چا مدد کوي او چې ته مدد کوي نو هغه څنګه الہ شو خو یې مشرکان بې عقلا. قلنا موږ ویل یا نارو کونی بردن اے ورشا یخ و سلام انو سلامتی والا علی ابراهیم په ابراهیم علیہ السلام وای که سلام نه اوس نه ویل دا اور به دون یخ شوی چې دی به د یخ نه نه وجلې وي کله یخ نیم سړی خراب وي خو سلامن سلام سلامتی والا او علی ابراهیم په ابراهیم علیہ السلام دا قید وای کنه وي نور بدونه یخ شوی وي چې بیا به چا پیدا نشوي اغستې ټوله دنیا کې به ورونه یخ شوي خو تخصیص وشه چې نه په ابراهیم باندې صرف یخ شي و ارادو به قیدن او د اراده وکړه په د باندې د چل ول په جعلناهم الاخسرین نو موږ وګرځول دوی لره تاوانیان و نجیناه ولوتن نجات مورک ابراهیم علیه السلام لرا ولوت علیه السلام لرا الی الارض التی بارکنا فیها للعالمین اغز مکه طرف ته چې موږ برکات چلی پای کې د مخلوقاتو لپاره چې د شام زمکوا د عراق نه د شام ته لاړ لوط علیه السلام وراره دی هغه سمرګری شوی دی ووهبنا له اسحاق و یعقوب نافله موږ وروباخ د اسحاق علیه السلام او یعقوب علیه السلام نافله تن زیاتی زیاتی دا معنا چې غوښتی نه وو او الله ول په خپله خوښه ورک اسحاق علیه السلام یې زوی دی او یعقوب علیه السلام وسی دی وکلن جعلنا صالحین او دا ټول ګرځولي وو موږ نیکان وجعلناهم ائمه يهدون بامرنا او موږ ګرځولي وو دوی لره ائمه مشران يهدون بامرنا چې خودنه به کوله زمونږ د دین دین به خود دعوت داغې به کو و اوحینا الیهم موږ وحی کړو دوی ته په ال خیرات د کولو د نیکو کارونو و اقام الصلاه او د پابندۍ د مانزه و ایتا زکات او د ور کولو د زکات و کانوا لنا عابدین او دوی موږ لره عبادت کوونکی دا ټکی ډېر مقصودی دی کانو لنا عابدین چې ګوره دی انبیاو د الله بندګیانې کړې دي نو تاسو له پکار دي چې دا غفلت پرېږدی او د الله بندګي وکړي بندګۍ له انسان پیدا دی ابن آدم خلق تو کله عبادتې پلا تله بندګۍ له مې پیدا کړې لوبې مه کوه. ولوتن آتینا او حکمن و علما بله واقعا او رایات کلو لوط علیه السلام آتینا او حکمن و علما چې ورکړو موږ د ته پیغمبري او پوهه د دین و نجینا هو موږ نجات ورکړو د لرا من القریه التي کانت تعمل الخبائث
داغ کلینا چې کول به پلید کارونه غنده کارونه انهم کانوا قوم سوین فاسقین بشکو د یو قوم ناکارا فاسقین نا فرمان هغه خبایس د ډیر زیات لواته تکاو دا یو خبیس کارو سدونه کول چرگان او بانگیان او سپی جنگول شپیلی وال کوتر ساتل لارو خلکو پرټوخی کول گیری خرول مجالسو کی هوا خارجول او پاغي پروا نه کول تا قسم قسم او لاسونه پړقول تا ټول لدی هغه منکرات او یویش منکرات تفسیر روحلمانی نقل کړی واخلناو پی رحمتنا او د منګ داخل کا پخپل مهربانی کی انه من الصالحین بشکو ده د نیکانو نام ونوح نزنا دا من قبل فاستجبنا له فنجینا هو اهله من الكرب العظیم د جن اروست اوس انواع المصائب بیانای ته مصیبتونو اقسام یو مصیبت سره مخالفت القوم مع طول الزمان سړی به دعوت کوي خو خلک به مخالفت کوي او ډیر زمانه به تیر شي هغې دپاره واقع د نوح علیه السلام راوړي چې ګوره نه نیم سوه کاله دعوت دا خو څه وړه خبره نه ده دونه تکلیف هغه د الله د دین دپاره تیر کړی دا یو نوع مصیبت دی چې ډېر وخت به دین بیانې او ملګري به نه پیدا کی ستا کار به صبري بل مصیبت څه دی مصیبت البدن چې بدن د سړي باندې تکلیف او بیماری راشي هغې دپاره واقع د ایوب علیه السلام به راوړي بل دی مصیبت الحیات مصیبت د جون لکه یونس علیه السلام باندې دا مصیبت راغی چې د مئی خیټې ته لاړ او بل دی مصیبت الفردیه چې سړی ځان لی بیخي څوک مرګری نه لکه زکریا علیه السلام او داود علیه السلام او سلیمان علیه السلام واقع به راوړي چې هغو باندې ازمایش شوی په شرعي فیصلو کې ونوحن پیل حزب دین ارسلنا نوحن را لېږلی و مونږ نوح علیه السلام ازنا دا من قبلو کله چې آواز وکړه الله ته من قبلو پخوا من قبلو یعنی مخکې د ابراهیم علیه السلام نه زر کاله مخکې دا د ابراهیم علیه السلام نه زر کاله مخکې تیر شوی دی پس تجبنا له نو مونږ د دعا قبول کړه فنجیناه نجات هم ورکړه دل را و اهله د اهل را من الکرب العظیم دا مصیبت لوی نه لوی مصیبت سو یعنی هغه طوفان نوح ونصرنا من القوم الذين كذبوا بآياتنا من د بدل واغسته دا قوم نه چې دروغجنې ګڼلی زمونږ آیتونو لرا انهم كانوا قوم سوء بشکوا دا قوم ناکارا فاغرقناهم اجمعين ډوبم کړل ټول الله تعالی مخ د ځمکه بس خالی و داوود او سليمان بل واقع بیانې چې داوود علیه السلام او سليمان علیه السلام ګوره په شرعي فیصلو کې الله ته محتاجو اور آیات کا داود علیہ السلام او سلیمان علیہ السلام داود پلار دے سلیمان علیہ السلام بچے دے از یحکمانی پل ہر سے کلچ دے پیسلہ کولا پا بار دا پسل کے از نہ پشت پی غنم القومی کلچ دش پی چرے دلی وے پدے کے گڑی بزی دے یو قوم نہ پش رعی الغنم باللیل توئی چی گڑی بزی دے چا پسل کے دش پی او سری او دورجی چی ناغی تا حمل ہوئی د شپې څرېدلې وي په دې کې ګړې بیزې د یو قوم وکنا لحکمهم شاهدین او منګا د دې په فیصله باندې شاهدین عالمان او خبرداران ففهمناها سلیمانا نو موږ پوها د دې فیصله ورکړه سلیمان علیه السلام ته وکلنا تینا حکما و علما او د ټولو ته ورکړه او موږ پیغمبري او پوها د دین دا څه فیصله وا چې لاول داود علیه السلام کړی دا او بیا دا غزوی سلیمان علیہ السلام کړی دا او دا فیصله صحیح ده دا د شکار شوی چې د یو سړی ګړی بیزی وي او د بل سړی پسلې د شپې خوړلې و داود علیہ السلام له دا کسان رال چې لانجه ده تمغله فیصله وک داود علیہ السلام فیصله دا وکړه چې دې ګړو بیزو خو دې سړی دا فصل ډیر زیات نقصانی کړی او تاوانی کړی دا ډیر لوی تاوان چې دا ګړی بیزی بس مکمل تور دل ورک تاول فصل خراب کړه غړي بيزي مکټولې ته هغه تاواله کسان روتل سليمان عليه السلام ته تپوسو کو چې دا څه فیصله د داوود عليه السلام ول چې دا څه فیصله و ناغه وی پلار ته ویل چې نه باباجي د څه فیصله کول پکار دي چې دا د چا فصل خوړلې شوی دی نو دې سړی خو تاوان شوی دی نو د شکار به وکړو چې دا غړي بيزي بده تاواله دی به دا غي نه پي خوري او وړي مړي به استعمالي
او دا سړی چې دا نقصان کړی دی پردې فصلې په ګډو خوړلې دی دی به دا فصل بیرته وکري چې دغه حد ته راورسي نو ګډې بیزې به بیرته ده ته حواله شي. ده دا فیصله وکړه او دا الله ته ډېره زیاته خوښه وه. نو الله ده ته ښودله چې ستا زوی دی او پلار د بچي په ترقۍ باندې په علمي ترقۍ باندې خوشحالیږي. نو د سلیمان علیه السلام فیصله اجتهادي غلطي وه او د زوی فیصله چې دی نو دا صحیح وه او دا الله ته خوښه وه. دې وجې نه حسن بصري وایي که چېرته دا آیت نه وی نو موږ به ویلي وی چې القضات حلقو چې قاضیان ټول تباه دي، ځکه دلته سره د خطای نه الله ته عالم ویلی دی چې وکل ناتینا حکما و علما، دې ټولو ته موږ پیغمبر یو علم ورکړی و. مجتهد که ختم شي هغه ته الله پاک اجر ورکوي. او زمونږ په شریعت کې بیا داسې فیصله ده چې که داسې کار وشي نو ګډو بیزو والا به وایي داسې کار کوي چې د شپې به دا خپل څارو حفاظت کوي، ځکه د شپې خو څوک فصلونه نشي ساتلی، خامخا خلک خوب کوي آرام کوي. نو ګډو بیزو والا څارو والا دوی به څاروي د شپې تړي او فصل والا به د ورځې د خپل فصل حفاظت کوي. حنفي مجتهدین هغه و دې کې خلاف کړی، هغه وایي چې نا علا کل حال تاوان نشته که د شپې وخوري که د ورځې وخوري، وایي ځکه العجماء جرحها جبار، دا کم بې زبانه څاروي چې دي او خبرې نشي دا و تاوان هدر دی بې اعتباره دی. او نو احادیثو کې دا فیصله راځي چې څارو والا به د شپې د خپلو څارو حفاظت کوي، که د شپې د چا فصل وخوړ دا به تاوان ورکوي، او فصل والا به د ورځې د خپل مال حفاظت کوي، د خپل فصل حفاظت به کوي، پردي څاروي به ورته نه پرېږدي. نو دې واقعې کې ګوره مقصد یو خو دا دی چې دا انبیا الله ته محتاج دي په فیصلو کې، بل دا متیقظین او بیدار خلک وو. دویمه پیدا او درېمه پیدا په کې دا شو چې رب مبلغ او عاله من سامع، چې ډېر کره ته شاګرد هغه د استاد نه ښه پوه شي. او دام ته معلومه شو چې انبیا هم کله اجتهاد کې خطا کیږي لیکن الله سمدس هغو ته تنبیح ورکوي. وسخرنا ما داود الجبال، تابع کړي وو موږ د داود علیه السلام سره غرونه. یسبحنا پاکی د الله به ویل وتویرا وتویراو تابع کړي مو لمارغان، او به مو سره تسبیح ویله. وکنا فاعلین، او موږ کوونکي وو دې کار لرا. وعلمنا صنعت لبوس لکم، او خودل او موږ د تا جوړول د زغرو ستاسو دپاره. داود علیه السلام به زغرې جوړولې چې دا په جهاد کې په کار راځي. لتحسنکم من باسکم، دې دپاره چې ستاسو حفاظت وکړي په جنگ ستاسو کې. پهل انتم شاکرون، نو آیا یوی تاسو شکر ایستونکي او کنا. لبوس څه ته وایي؟ وایي اللبوس عند العرب السلاح کلو، لبوس په نزد عرب باندې ټولو وسلو ته وایي. سهم کاغه غشی، درع کزغری، سیپ توری، رمح نیزی. تفسیر فتح البیان وایي، او عام مفسرین معنا د زغری کوي. صنعت لبوس لکم، جوړول د زغرو ستاسو دپاره. لتحسنکم من باسکم، چې تاسو بچ کی او حفاظت هم وکړي په جنگ کې. پهل انتم شاکرون، نوایي وایي تاسو شکر کوونکي او کنا. ولی سلیمان الریحا، دا بله واقع، او تابع کړې وه موږ د سلیمان علیه السلام دپاره هوا. عاصفتن تیزا، تجری تلله به بامری د ده په حکم. الی الارض التی بارکنا فیها، هغه ځمکې تا چې موږ پای کې برکات اچیلی وو، مراد ته د شام ځمکه ده. وکنا بکل شین عالمین، او موږ پارسیز باندې خبردار. دلته دا صفت ول ذکر که چې عاصفتن دا تیزه وه. سورت سواد شپږم آیات کې راځي چې رخا النرمه وه، دې کې منافات نشته، ځکه احیانا کله کله به تیزه وه چې تیز مزل به ده غوښته چې دا تخ دې تیز لاړ شي، او کله به نرمه وه. دا د اوقاتو سره تعلق لري، کله تیزه او کله نرمه. ومن الشیاطین من یغوسون له، او تابع کړي وو موږ د ده دپاره د شیطانانو نه هغه څوک. یغوسون له، چې غوپې به وهلې د ده دپاره په دریاب کې. دا د څه دپاره؟ ل اخراج اللآلی، چې ملغلرې ولره وباسي. ویعملون عملا دون ذلک، او کول به عملا نور کارونه دون ذلک، د دې نه علاوه.
لکه بیت المقدس آبادیم پکڑے او کنا لهم حافظین او منگا د دوی حفاظت کوونکی حافظین یعنی عن الحرب والفساد منگا ولا حفاظت کاو د تختیدلو نه حرب په هاسرا تختیدلو ته وی تختیده ته نشو فساد نشو کوله و ایوب از نادا ربه انی مسنی الذر وانت ارحم الراحمین دا ایوب علیہ السلام واقع راوڑی چې د باندې بدنی ابتلا راغلی و بیمار شوی و ایوب علیہ السلام اتل لسکال بیمار دا غټه خبر او ګور بل چاته پریاد نه کړه سیوا د الله ایوب علیہ السلام دا وی د رومیانو نو ډیر زیات مالدار و مال ول الله ور کړو بچیو نو مالم ته الله پاک واغیسته واغه بچیو لا مړکله وپات شو د بدن په لحاظم بیماری په الله راوستا تل لسکار اخیری دعا وکړه هغه الله قبول کړه بچی ولا بیر تراج وندې کړه نورې مور کړه مالدار یک تر دې چې د سرو زر ملخان به پیرا غورزیدل او د براټو لول سرو زر ملخان دیو جن محمد ابن کعب القرزی وی چې من اسوابه بلاون پلیس کور ایوبا پینو خیر منه شابانه چې سب بدنی تکلیف راشي نو ایوب علیہ السلام درایات کی عادتنه غره و غره پاغه دا تکلیف راغله ده نو صبر بکې و ایوب اور آیات کا ایوب علیہ السلام اذنا ربه کله چې आवाज وکړ خپل رب ته انی مسنی یزرو چې ما تر رسیدلې تکلیف و انت ارحم الراحمین او ته ډیر رحم کوونکې درهم کوونکو نام ارحم الراحمین دا ډېر خپل صفت دی د الله پاک نو دا دومره صابر انسانو چې ګوره بل چاته شکایت او فریاد نه کوو سوا د الله نه او یو سړی وي د هغه م ایوب نوم جولا وي جولا کیسه کې راځي ایوب جولا باندې مشهور نو وایي دعا یې کوله وویل چې یا الله ګورې ښه مې کا زه ګورې دونه صبرناک نه یمه دا زه هغه ایوب نه یم چې صبر بیا کوو زه ګورې ایوب جولا یم زه ګورې دې ته د ټینګې نه یم ستا داخلي چې د دا ایوب نوم دی نو زه ګور ایوب جولا یم ایوب پیغمبر نه یم دغه دا ډېر صابر انسان و واقعي پس تجبنا له نو موږ داغه دعا قبول کړه پکشف نامه به من زر او لرم که د دناغه چې په د باندې څه تکلیف و و آتینا اهله و مثلهم معهم ورم که د ته اهل او بچي د داو داغې په شان د هغې سره نورم رحمتا من عندنا دا یو رحمت او مهرباني وه زموږ د طرفه و ذکرا للعابدین او نصیحت دی په دې کې د پاره د عابدانو د بندګي کوونکو نصیحت پکې دا دی چې که څوک په دې وجه باندې بندګي پرېږدي چېرې زه بیمار یم ملا باندې مې درد دی او پنډو باندې مې درد دی خلک دا شکایتونه کوي تراوی نه کوي مونځ نه کوي ایوب علیه السلام خو هم د الله نبی و بیمار و هغه عبادت نه دی پرېښ دا وجه ده چې قیامت کې به الله ګواهان پیش کوي بیمار به وایي چې الله زه خو بیمار وم او پروت وم او ما څنګه عبادت کړی وی الله به ایوب علیه السلام ورته پیش کړي هغه هم د الله بنده و بیمار و چېرته یې مونځ قضا کړی چېرته یې د الله دین پرېښې څوک به دا وایي چې یو زنانه چې یاره زما خو خاوند بد اخلاقه و او بس عبادت ته نه پرېښودم درزو مارو په کور کې نو آسیه بیبي به ورته الله پیش کوي چې د فرعون ښځه وه هغه څونه جبار او ظالم بادشاه و چې په لاس خپوی وله میخونه به وال په هغې هغه د ایمان تیر کړی دی څوک به غربت پیش کوي چې یاره نو خو غریبانانو او دغه دیاړې مزدوري دا په غاړه وه او دا خړ پړ به ګرځېدو دا چاودلې پوندې موږ عبادت ته څه وزګارو نو عیسی علیه السلام به الله پیش کړي چې دا په ټولو پیغمبرانو کې زیات غریب او د زهد والا پیغمبرو تر دې چې بستره هم نه وه بالخ هم د سر نه و خښته بیا وایي سر ته یې خوده بیا ورته یو ځل شیطان وویل چې ته څنګه ظاهر یې دا خښته مال نه دی چې دا ته سر تک دی نو هغه مو پسې تیره ورګزار کړه چې زه دار یم ستاشي نو هغه زهد والا و څوک به دا وایي چې یاره زه په جیل کې وم یوسف علیه السلام به ورته الله پیش چې هغه هم په جیل کې و هغه هغه دی د الله د دین دعوت کاو نو ذکرا للعابدین په دې کې نصیحت دی لپاره د عابدانو بیا دا کسې مسې چې خلک کوي دا صحیح نه دي چې یاره د بدن کې چمجي شوي و آب ولید او د به بیرته را اوچتاو چې دا زول الله خوراک مقرر کړی دا بې ځای خبرې دي انبیاو باندې الله داسې بیماری نه راولي چې هغه متنفرې بیماریانې او امت د هغې نه نفرت وکړي لکه الله یې لیونی کوي نه
دسی بیماری پہ اللہ نہ راولی چاغا دکر کے سببی بس مرض با تفصیل اللہ نہ دکڑے بیماری پہ اللہ پاک راوستے وا ایوب علیہ السلام بانی بے رست راضی چ اللہ پاک دت طریقہ و خدا چتا پد خپ بانی دازمہ کو وہا ال تچین را پیدا شو دیکھے ولام با دا ظاہری بیماریاں نے بدی اللہ خی کہ ادا وب ومس کا اقصر رست راضی سورہ سواد کی و اسماعیل و ادریس اور آیات کا اسماعیل علیہ السلام و ادریس علیہ السلام و ذلکفل و ذلکفل علیہ السلام کل من الصابرین دا ٹولو دا صبر نا کنا ذلکفل باز وہی پیغمبر دے او چا دا ویلی چ دا رجل صالح نیک سڑے دے دتا ذلکفل وہی زکہ وہی چ دا کفل بوج تا وہی دغه زمانے یو پیغمبر وہی وپات کی دا ناغه دا ویلی چې زما ذمہواری به څوک والی چې فیصله کوي او غوسه کیږي نه دا ویل چې بالکل زه ته تیار یم نو دا ذمہواری به سر واغسته دا کیپل او بوج نو بیا به شیطان وی په ده باندې امتحان کو درې ورځې مسلسل د خوب په وخت کې به راته چې ده به د غرمې آرام کو دی به راغی چې زما فیصله ده یو سړی په شکل باندې چې دی غوسه کوي که نه کوي خو ده به وی نه کوله ځکه چې دا ورته ویلی شوي چې ته به غوسه نه کوي وادخلناهم فی رحمتنا موږ دوی داخل کړي وو په خپلې مهربانۍ او رحمت کې انهم من الصالحین بشک دوی د نیکانو نه وزنونی اور آیات کا اغمئی والا یونس علیہ السلام د تصاحب الحوتم وی زنون متوی د کمئی تیر کړي از ذهب مغاظبا کله چې دی لاړ غوسه غوسه چاته یعنی للقوم قوم ته غوسه او په ځوننا ګمان وکړه لن نقدر علیه چمنګ بغنی تنگی راو نه ولو په دبانی ستنګي او پریشانی و پیرانه ولو امام مجاهد وی الا نحکم ولا نقضی علی چمنګ با په دبانی غنی څه فیصله ونک پنا دا په ظلمات نو आवाज یو ک په تیارو کې تیار د دریاب دا د شپې تیار دا د مئی د خېټه تیار دا الله الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین چې نشته حقدار د بندګۍ مگر ته یې سبحانکا پاکی د الله تعالی را انی کنت من الظالمین بشک یم زو د ظالمانو نه ظلم په معنا د کمی یعنی د هغه چا نه چې اسباب د نجات و سره کمی د هغه چا نه یم الله ته زما مدد وکا دا د دعا شرطونه دي چې د چا نه حاجت غواړي یو به د هغه صفت کې سبحانک که صفت یې نه کې نو څه دله نه درکوي بل خپل عاجزی به تخکاره کې دا بنوې چیرې زما تا تاجت نشته او چاجت دی نشته نو به راغلې سله انی کنت من الظالمین زه ډېر کمی والے ما تقصیر والے ما کوتای والے ما او بل تب دا وګڼې چې زما حاجت دا سړی پوره کولې شي ځکه کني شي پوره کولې نو بیا ولزی ولې دا درې واړه شرطونه وي د یونس علی السلام په دعا کې شته دی لا اله الا انت بل حاجت روانشته سیواستانه ته زما حاجت پوره کولې شي بل دادے چې د الله صفت کوي سبحانک او الله خپل صفت ډیر زیات خوشحالي انسانانو مزاج هم دادے چې صفت ولنه کې به څه نه در او بل دادے چې خپل عاجزی به ته بیان کړي نو پس تجبنا له منګ د دعا قبول کړه ونجیناه من الغم او نجات هم ورکړه د لرا د غم او مصیبت نه وکذالک ننجی المؤمنین او دغه شان نجات ورکو منګ مؤمنانو ته و زکریا اذنا دا ربه واقع د زکریا علیہ السلام راوړي چې دا سوره مریم کې بیان شو د بچی نو دا یو مصیبت وو د الله نه دعا وکړه چې الله زتش تور امزان له امتماله بچی راک رایات ک زکریا علیہ السلام اذنا دا ربه کله چې आवाज وکړ خپل رب ته رب لا تزرنی پردن چې یا الله تمام پر د تش تور او یوازې وانت خیر الوارثین نو ته به تر د مالکانو نه خیر الوارثین معنی خیر المالکین ټول مالکانو نه ته بهترې جدار سبا آتا ته پاتې کیږي په اخره او دا دعا چې وي څوک ډېر وي نو الله پاک ولا بچي ورکړي رب لا تذرنی فردن وانت خیر الوارثین دا الله نه دی غواړي دا دعا زکریا علیہ السلام هم کړې ده او دې خلکو د غوښتو ځای نه دی پیژندلې بس صرف شکایتونه څوک زیارتونو لذي څوک په ډاکټرانو باندې ګرځي او په لکاو لکاو روپۍ لګي نو الله پاک د بچو ورکون کې د مالونو ورکون کې ټول خزانه داغه سره داغه نه واړه وان ته خیر الوارثین
پس تجبنا له نمنگ د دعا قبول کړه او وهبنا له یحیا او وروم باخه د تا یحیا علی السلام واصلحنا له زوجه او صالح کړه موږ د د پار زوجه د بی بی صلاحیت یا خود عمل د پار مراد د نیک اعمال شروع یا د بچی د پیدا کېدو د پار مقابل کړه سره دینه چې بډای زنانه وا بس الله پاکی صلاحیت پیدا انهم کانوا یسارعون فی الخیرات بشک او دا پیغمبران یسارعون فی الخیرات چې د یو بل نه به جلتی کولا په نیکو کارونو کې و یدعوننا او موږ به را بللو رغبن په شوق سره و رهبن او په یری سره وکانو لنا خاشعین او موږ ته عجزی کوونکی یسارعون فی الخیرات مسارعت ستو تقدیم الاهم په لهم چې ډیر ضروری کار د لږ ضروری نمخ کې کېدې ته مسارعه و یو دې کې اصل کې علم ته ضرورت ځکه اهم او غیر اهم سره په علم باندې پیژنې او د انبیاو سره علمي نو انهم کانوا یسارعون فی الخیرات او استباق دی هغه د یو بل نمخ کې کېدو ته وي مسابقه جلتی به کوله په نیکو کارونو کې د یو بل نه مخ کې کېدل دا د جواری او د اندامونو سره تعلق لري یدعون نارغبم ورهبا دا د جبې عبادت دی رابلل کانو لنا خاشین دا د زړه سره تعلق لري ځکه خوشو بړ کی وی منګ به رابللو رغبن په رغبت سره ورهبن او په یری سره ځکه ایمان بین الخوف ور رجا ده کنه یریګ بم رهبن کې هغه رهبن الفاظ کې هغه ته اشاره ده او تم بم لري چې الله زما د حاجت پوره کولې شي والتی احسنت پرجها کانو لنا خاشعین خاشع چاته وی تفسیر خازن وی الخاشع الحذر الذی لا ينبسطو فی الامور مخافتا یقع فی الاسم وی خاشع اغا انسان دی عاجزی کوونکه الحذر الذی اغا یریدونکه انسان لا ينبسطو فی الامور چې د پراخی په کارونو کې نه کوي مخافتا یقع فی الاسم د وجه د یری دینه چې په ګناه کې واقع نشي الحذر الذی لا ينبسط فی الامور مخافتا یقع فی الاسم ځکه حدیث کې راځي چې د مؤمن مثال کطائر الحذر داغه مرغه په شان دی چې هغه رندو کوي دا مرغانو کې دا د یری صفت وي الله ډېر اچلی دی چرته یو مرغه وی خپل بچی ته نصیحت کاو چې ګورې انسان دی چرته لیده چې څه شي پسې ښکته کېږي نو ګورې خوی به یو پر کوي او پاسې واسې نه چې مړ دې رانه چرته نه کي دا هغه پړه کې ویدو نه یره و دا بچی هغه ویلې چې ته خو لا ښکته کېده وې او چې ما انسان قدرې لیده زه به منډه وام کېدای شي ته جب کې ځان څه کاڼې را وړې ښکته کېږي به پسې هم نه جب کې به تیار اوسې یا به لاس کې تیار نیولی و چې ډبې شي مړ به مې کې نو بیا نو یعنې یره په دې کې ډېره زیاته ده نو مؤمن کې به یره ډېره زیاته وي یره دا مانا چې یره که دا حرام وخورم تباه به شم یره که دا زنا وکم نو د الله دشمن به جوړ شم که دا غلا وکم دا غلطه خبره وکم دا حرام خېټې ته واچوم هر وخت به دیری یو بې باکه انسان یو بې پروا انسان دا ګورې متقی نشي کېدی تاسه به یېری غم به درسره وي او حدیث کې راځي یدخل الجنت اقوام افئدتهم مثل افئده الطیر جنت ته به الله څه قومونه داخلوي چې د هغو زړونه به په شان د زړونو د مارغانو باندې مارغانو په شان ایرندو کې وړونه به وي چر وخت به بس د خپل الله نه یریږي قدم چالي نو په احتیاط باندې بیلي خبره به په احتیاط باندې کوي یو ځای ته تګ به په احتیاط باندې کوي نو احتیاط موږ او تاسو له په کار دی هم په ګرځېدو کې هم په کتلو کې هم په ملاقاتونو کې هم په خوراکونو کې دا نه چې بس چرته خیراتي او واده یو تا څادر په وکړی او روانې خیال کوه چې یو ځای کې ډمچوري ده منکرات دي پکې او یو مجلس د سیدره چې د الله او رسول پورې ټوکې پکې کېږي هغې ته مزه وکانو لنا خاشعین نو دقه ته خاشع انسان وي والتی احسنت پرجها او خاص کر رایات کا غزنا نا چې محفوظ ساتلی او خپل عورت لرا مریم بی بی واقع بیانی چې دا زنانا و چې ګوره خاون دی نو خو د خپل عورت حفاظت یې کاو او حدیث کې راځي چې سلور پنځه صفات کمې زنانه کې راش ایو ممرات ان سولت خمسه هغه زنانه چې پنځه وخته مونځ کوي وصامت شهر او د رمضان روجی نیسي واطاعت بعلها او د خپل خاوند تابعداري
واحسنت پر جها او د خپل عورت حفاظت کوي څنګه چې دی بیبي کړی دی. نفل تدخل من اي ابواب الجنه شاءت، جنت ته داخله شي د کومې دروازې نه چې خوښي. ورته څونه آسان اعمال. نو پنفخنا پیها من روحنا، منګه پوکو پدې کې د روح خپل نام. جبريل الله راولېږه خولې کې او ته پوکې وکې یا ګریوان کې سبب د بچی د پیدا کېدو شي. وجعلناها وابنها آية للعالمين، من غرزول و دلرا و دزوي لرا عيسى عليه السلام نخد عبرت دفار د مخلوقات. ان هذه امتكم امه واحده، بشك داستا سو دين دي دين يو امت دل د دين تو يو دين دي بس طول پیغمبرانو چکم راول دا يو دين دي. وانا ربكم او زستا سو رب پعبدوني پس بندگي خاص کي مالرا. وتقطعوا امرهم بينهم، نو تاسو نس که د خلکو دا خپل دین په خپل کورنۍ کې هغه د انبیاو لارې پرې خوده، بس تاسو نس یو یو عمل ترا واغس کلو نیلې ناراجون، دا ټول به موږ ترا واپس کیږي. پمن یعمل من الصالحات، پشا چې عمل وکړ د نیکو کارونه او هو مؤمن، نو دا سړی مؤمنو نو پلا کو پران لسای نشته د ناشکری د عمل عمل به قبولی. و انا له کاتب، نو بشک منګه دلر لیکون کیو اعمال الله لیکهم. وحرام على قريتنا اهلكناها انهم لا يرجعون، او حرام دي په یو کلی والو اهلكناها چې موږ هلاک کړی غولرا. انهم لا يرجعون، چې دوی نشي را واپس کېدی دنیا ته. دلته هغه مشهور سوال دی چې د خدا معنا شو چې حرام دي په یو کلی والو چې موږ هلاک کړی. انهم لا يرجعون، چې نشي را واپس کېدی، دا نه را واپس کېدل په حرام دي. واپس کېدل به حرام نه، بجایز واپس کیږي. نو داغې د تطبیق دپاره یو دا دی چې کلمه د الله زائده ده. حرام دی په یو کلی والول اهلکنا، چې موږ هلاک کړي. انهم یرجعون، چې دی راو ګرځي دنیا ته، دا واپسي په حرام ده. مړی یا د مړی روح دا نشي راتلی دې د وجې نه. کم خلک چې وایي چې روح یې راغلی دی، اول شابه الوا پخه کوي، لړمي الوا دا د لړمانانو مخه نیسي، او مختلفې الواګانې د بدعتیانو ایجاد کړي، نو دا دروغ وایي. د وژنه پتاوه بزازیه د فقه حنفی او معتبر کتاب دیغه کې وای چې من قال ان ارواح المشایخ حاضره تعلم یکبرو، چا چې دا ویل چې روحونه د شیخانو د زبرګانو دا حاضری دنیا ترازی او زمنګ د حالاتو خبري، نو دا وې د کفر عقیده ده. روح راغله د خیرات ورکې، ډوړې ول ورکې. یو دا چې کلمه د الله د زائده شي، دویم دا چې کلمه د الله زائده کوم خو حرام په معنا د واجبون سره واله. واجب دا په یو کلی والو چې موږ هلاک کړي. انهم لا يرجعون، چې دوی نشي را واپس کېدی دنیا ته، دا پې واجب دا چې واپس کېدی نشي. چې یو ځل د دنیا نه لاړ بس پې تللی دی، دنیا ته نشي راتلی، روحیې نشي راتلی. دا وجه د جابر رضی الله عنه پلار وی شهید شوی په احد کې، د ډېر خپه او پریشان و. رسول الله ولی تسلی ول ورکړه چې ستا پلار خو الله را ژوندی که کپاهن مخامخ خبرې وسوک. ورته ویل ته څه غواړې؟ ویل زه دا غواړم چې دنیا ته مې الله بیرته واپس کا. الله ویل چې نه، دا درخواست نه منظوري، دنیا ته واپسی نشته. حتی تر دې پورې اذا پتحت یاجوج و ماجوج، تر دې چې را کلاو بکړی شي یاجوج او ماجوج. وهم من کل حدب ینسلون، او دی بعد هر ډیرې ناین سلو نارا بیگی، دومره بډیری چې سم برابرې. یاجوج ماجوج مخې سوره کهف کې ذکر شو چې دا سکندر ذوالقرنین دیوال کې بند کړی دی، او قیامت تان قریب برا کلاویږي. نبی صلی الله علیه وسلم یو ورځ یو فرمایل چې پوتې حل یوم من ردم یاجوج و ماجوج مثل هذه، دا دیوال د یاجوج ماجوج نه دومره مقدار زی کلاو شوی رهدی سې په ګوته باندې دغه سوري مقدار یې وښوده، او نږدې ده عن قریب چې دا راوځي، دا د قیامت غټه علامه ده. دا هر څه فصلونه مسلونه به وخوري، د اوبه به وسکي، ځکه قاتوالي خلک دی او ډېره غټه مسله به جوړوي، نو هغه بند کړی دی. وقت رب الوعد الحق، او نږدې راله هغه وعده چې حق ده. اقتربه سې غه د پیلې مازه یې ویلې ده، ځکه اکثر مخکې دا موږ ویلي چې د قیامت د حالاتو نه الله تعبیر پسې غه د ماضي کوي د تیقن دپاره، لکه جا سکرۃ الموت بالحق هم دغه تعبیر دی. نو راضی به خو یعنی الله سیغه د ماضی ویل چې راغله، داسې وګڼه چې بس راغلی. وای ظاهر شاخصۃ النبصار الذین کفروا،
ناسا با کلاو با پاتیشی سترگی دا کسانو چه کوپر کڑه ده دیر حیبت دلا سترگی با کلاو پاتیشی بندوله بینش او دا باوی چی یاوی لنا قد کننا پی غفلت من حازا های ارمان ده بشک اومنگ پا غفلت که ده ده ورزینا بل کننا ظالمین بلکی اومنگ ظالمان دی صورت که چون که دا غفلت دا ختمولو خبر ده یعنی دلتم دا غفلت تعبیر ذکر شو اومنگا پا غفلت که ده دینا تذکیر الغافل تذکیر ورکی غافل بندگانو انکم وما تعبدون من دون الله حسب جهنم بشک تاسو مشرکانو اوغه چې تاسو ورله بندگی کړي سوا د الله نه حسبو جهنم خشاک به وي د جهنم انتم لها واردون او تاسو دې تاور داخلي دن کی وي ورود دلته په معنا د دخول سره ده لو کان هؤلاء الهتن کچرته دا معبودان تاسو الهتن الها حقا الهتن یعنی الهتن حقا نو ما وردوها دی بوس نو ور داخل شي وي دی ورتا وكل فيها خالدون او دا ټول به پدې کې همیشه هم فيها زفيرون د دې د پاره پدې ور کې اس ویلی وای وهم فيها لا يسمعون او دې با پدې کې تناوري بالکل خبره بناوري ولی بناوري دا ډېرې وجه دي یو مبصرین وای چې خبره بناوري لکثرت الشغب ځکه شور ډېر زیات دی او دا جهنم بسم اوازونه کوي غلمبارې به کوي تکادو تمیز من الغیظ بل ذکر راځي نږدې ده چې د ډېرې غصې د لاسه وچ وي لا یسمعون لکثرت الشغب شور به ډېر وي څه به ناوري شور چې ډېرې به سړی خبره ناوري یا وایي څه به ناوري یعنی یسفیرونه سمن دی به وګرځي کاڼه کاڼه به شي نو په دې وجه باندې څه به ناوري او عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه نقل دي چې خبره به ځکه ناوري لأنهم فی توابیت مقفله په داسې بکسونو کې به الله بند کړي چې هغې ته به جرندې والی شي وي دا ډېره سخته خبره ده سړی په اور کې پروت وي او په بکس صندوق کې بند وي او جرنده ورته والی شي وي څومره سخت حالت دی لا یرا ولا یرا نه به دی څوک ویني او نه به بل څوک به ویني د دې وجې نه به څه ناوري ان الذين سبقت لهم من الحسنى اولئك عنها مبعدون دا هر کله وی چې دا مخ کې ته ویلش چې انکم وما تعبدون من دون الله حسب جهنم چې تاسو مشرکان او تاسو معبودان دا بد جهنم خشاګي او عبد الله ابن زبعرا په نوم باندې دا یو مشرک وي بیرست ایمان راوړل دي نو دوی اعتراض وکړي چې زمنګ په معبودانو کې خو عیسی علیه السلام داخل لے چې هغه جهنم ته ځي موږ دې پسې یو شل ځل لاړ شو او اعتراض یې وکړ چې دا محمد علیه السلام ګوره عیسی علیه السلام ته جهنمی وای دګه خو هم زموږ معبود دی الله دلته استثناء وکړه چې کوم خلق دسې دي چې دا اوس الله د جنت وعده کړې ده ابد جهنم نه الله پاک لري باسي دا هغه معبودان مراد دي چې کوم صحیح خلق نه او خراب خلق وو ان الذين بشكا كسان سبقت لهم من الحسنى چمخ کی مقرر شوی داود پر من نا زمنگ د طرف نا الحسنى خيست وعده اولئک عنها مبعدون غیبت جهنم نا لری کڑے شی لری بستلیش حسنا مراد الوعد الحسنى د خيست وعده خيست وعده د صدا المراد منه الجنه مراد جنت بعض کسانو سره الله د جنت وعده کړی دا نبا الله لری باس رسول سلام با الله بچکی لا يسمعون حسيسها دوی بناوري حسيسها کشاره او आवाज دو جهنم کش به بناوري کش داسه حفاظت به الله پاکوږي وهم في مشتهت انفسهم خالدون او دوی پاغس کې چغواړي د نفسونه خالدون همیشه به دا आवाज به ولې ناوري لا يسمعون حسيسها داغي کشاره او आवाज بناوري دا یا وی لانهم مروا بالسرعه زګه چې پدې پولیس سرعت بد ډېر پتا دی تیر شي ځکه عمل ډېر قوي دی کنه او پړق په انداز به تیر شي او کشاره د جهنم بموانوري لانهم مروا بالسرعه یا دا بناوري یعنی بعد دخولهم الجنه بس دا غنه چې د جنت ته داخل شي دا غنه روسته به ناوري لا يحزنهم الفزع الاكبر
نبا غم جن کئی دیل را غلوی حیبت وتتلقاهم الملائکۃ تو ملاوی کی بعد دی سر ملائک او دا بو توئی ھذا یومکم الذی کنتم توعدون دا دستا سو اور چتاو سره وعده کی دل شوا پزع اکبر نس مراد لا یحزنهم الفزع الاکبر نبا غم جن کئی دیل را غلوی حیبت مراد وی د پزع اکبر نا یا خو ذبح الموت دے چ هغه مرګ به د ګډ په شکل باندې راوستلی شي او حلال به شي نو په دې خو به جهنمیان ډېر په یېره کې شي چې زه مرګ ختم شو موسه پورې ملا څه ناڅه امید وو چې جهنم نه به وځو اوس خو مرګ دا مړه به شو او د دې سختو نه به خلاص شو اوس خو هغه مرګ هم ختم شو نو همیشه زموږ سزا ده هغې به ډېر غمجني او دا جنتیان به ډېر خوشحاله شي چې ځکه خیري جنتونه او میوې زمنګ دا خیال او چیر اسنه چې مړ شو او مارګم ختم شو وس مزید یې همیشه د پاره دغه لوی یې را ختم شو چې هغه د مرګ یې را ده او دویم اتبقو علی جهنم وي په جهنم بد پاس الله سر کی دي دا ډیر لوی یې را ده جهنمیانو باندې په جهنم د پاسه به الله یو سر کی دي لکه دې کې چې څوک را باندې دا بډې لوی هیبتي څوک د وتلو لار به نه جنتیان به الله د دې نه په امن کې یا ته وایي نفخه ثانیه مراد د ابن جریر وایي چې دویمه شپېلۍ ووالی شي نو دې کې به ډېرې سختې زلزلې راځي او ډېر سخت حالات به وي او د هغې نه به الله پاک دوی محفوظ ساتي میلاویږي به دوی سره ملایک او دا به ورته وایي چې دا ستاسو هغه ورځ ده چې تاسو سره وعده کېدلی شوه یو منتوي سما کتوی سجلې للکتب پا اورش منگ براون غاڑو اسمانونا کتوی سجل پشان دران غختلو دو رجسٹرو داغ منشی کتوی سجل پشان دران راتاوولو دران غختلو داغ منشی لیل کتبی کتابونو لرا یو سڑے دے منشی دے محرر دے دفتر کی کارو بار کتابونو مخی تا غڑاولی لکل کئی قتل کئی نو چی آغا وقت ختم شی کتابونو را ٹول کے و بس بکس کی گیری دا اسمانونه به موږ دغه شان راون غاړو راتاو بې کو کما بدانا اول خلق نعیدو څنګه چې موږ اول پیدایش کړی نو دغه شان بیا دوباره هم کوو وعدنا لینا دا وعده دا زموږ په زیمان انا کنا فاعلین بشک یو موږ دې لره کوونکي ولقد کتبنا فی الزبور من بعد الذکر ان الارض یرثها عبادی الصالحون دې آیت کې اوس الله بشارت او زیر بیانای تا نیکانو بندگانو دپاره متقیانو دپاره ولقد کتبنا فی الزبور بشک لیکلیو منگا په زبور کې من بعد ذکر پست تورات نا زبور نه هغه مشهور زبور مراد دی کوم چې د داود علیہ السلام کتابو پس د تورات نام پای کې دا لیکلیو چې ان الارض یرثها عبادی الصالحون چې ځمکه د جنت چې دا یری سوها په میراث بیلی عبادی الصالحون زمانه کان بندگان د ځمکه نه یا د جنت ځمکه مراد یا تی وای د شام ځمکه مراد ده یا تی عام ځمکه مراد ده چې عام ځمکه باندې خلافت چې دی د نیکانو بندگانو برازی زبور کې یو دغه احتمال دی چې زبور هغه مشهور کتاب دی د فضایل یا په دې کې دویم احتمال دا دی چې زبور مطلق آسمانی کتاب ته وایي مراد به تسی پی جمیع الکتب السماویہ لیکلیو منگا پی زبوری په هر آسمانی کتاب کې پی جمیع الکتب السماویہ من بعد ذکر پس لوح محفوظ نا ان الارض چې بشکا د ازمکا د جنت په میراث بالی دی لرا زمانه کان بندگان دل بنه کان بندگان الله بوزی زمکا د جنت نو بیا بشارت اخروی شي یادار چې زمکه نا د دنیا زمکا مراد ده چې دا خلافت به زه خپلو نیکانو بندگانو ته ورکوم او مراد د صالحون نه دا اخیری امت او دا وعده به د عمر رضی الله عنه په زمانه کې پوره شوه چې ځمکه د شام پتح شوه او د دې والي معاویه رضی الله عنه مقرر شو دې وینا تبصیر الرحمن کې مهایمی لیکي چې نه دي صالحون مگر صحابه کرام او ته دا ورکړی شو نو هغه بشارت هم پکې خاص مراد دی او عام هم کېدای شي چې نیکانو بندگانو ته به الله د ځمکې خلافت ورکوي څه وقتی طور به د کاپرو غلبه وي خو نیکان بندگان انشاءالله را روان دي او دا د ځمکې خلافت به هغو ته میلاویږي او دا څنګه چې ځمکه د ظلم نه ډکه شوې ده دغه شان به بیا الله د عدل نه ډکوي دا د الله د طرفه زیر دی انشاءالله دا پوره کېدو والا دی
ان في هذا لبلاغا لقوم عابدين. لگا مخی سورت اعراب کیم تیر شو عسى ربكم ان يهلك عدوكم ويستخلفكم في الارض ينظر كيف تعملون. چیز نجدیره چې ستاسو د دشمن به الله تبا کی، امریکا به ختم شي، نور کافر به ختم شي، او تاسو له الله خلافت در کی، الله ګوري چې تاسو څنګه عمل کوي. ان في هذا لبلاغا لقوم عابدين، بشکا په دې مضمون کې لبلاغا تبلیغ ده لقوم عابدين، هغه قوم لرا چې بندگی کوون کی دي. کم خلق چې د الله په صحیح مانو کې بندگی او طاعت کوي، هغه د پاره تبلیغ ده په دې کې زیر ده په دې کې تاسو ټیک د وختي تور به مشکلاتي خو تسلی ساتي. وما ارسلناك الا رحمه للعالمين، شان الرسول عليه السلام الله بیانای دا ټول عالم د پر الله رحمت جوړ کړی دی. تمنګ نیرا لګلې پیغمبر الا رحمه للعالمين، مگر رحمت د پاره د مخلوقاتو. دا به یو ډېر اوږد مضمون دی، الفوائد کې تاسو تفصیلا کتلی شئ چې نبی څنګه د عالم د پاره رحمت دی. یو خو په دې وجه رحمت دی چې دا زمونږ د ایمان د پاره ذریعه او سبب دی. که نبی نه وي، موږ به په کوم پیغمبر ایمان راوړی؟ په دم ایمان راوړو، او د هغې ایمان د وجه نه جنت ملاویږي او د الله رضا ملاویږي. او دا د دې نبی راتلل دا د علم د حصول سبب شاغه موږ ته ډېر ناشنا علمونه راوښودل. دا نبی د جنت سبب دی ځکه د ده په اتباع کې الله جنت ایښې دی. د الله نبی ویلی دی چې کل امت یدخلون الجنه الا من ابا، قیل ومن یابا یا رسول الله، قال من اطاعنی دخل الجنه ومن عصانی فقد ابا. څوک زما تابعداري وکړي جنت ته به ځي. او داسې ډېرو احادیثو کې دا زیری ورکړی دی، من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنه. او در رسیدلو الله ته سبب دی، قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی یحببکم الله، سپارشونه به دې امت دپاره کوي. او دا امت په منزله د ماشومانو باندې و، موږ ته اخلاق نو معلوم. نبی راته راوښودل د استنجا طریقه، د خوراک طریقه، د اوداسه طریقه، د مانځه طریقه، دا رحمت شو. دعاګانې کړي دي د دې امت دپاره، وغه الله پاک قبولی کړي دي. بلکې یوازې مؤمنان څه کوي چې کافرو ته هم د هغې برخه رسي، استثالي عذابونه نه راځي د هغې په وجه باندې. د ټول عالم دپاره دا رحمت الله ګرځولی دی. او دا مضمون هلته بیا ډېر تفصیلي بیان شوی دی چې نبی څنګه د امت دپاره رحمت، د هغه په وجه الله موږ د تیارو نه رڼا ته راویستلو، د هغه په وجه زموږ د اوقاتو حفاظت وشه، ګنې دا وختونه به د امت بربادولی. قل وایا اے پیغم، او دا ډېره خوږه موضوع ده چې په دې سړی بحث وکړي چې نبی څنګه رحمت دی. قل انما یوحا الیا، و ته ووایه چې بېشکه وحی کړی شوې ما ته، انما الهکم اله واحد، چې بېشکه حقدار د بندګۍ ستاسو حقدار دی یک یو. په هل انتم مسلمون، نو آیا یوې تاسو غاړه کې خوستونکي او که نه؟ په هل انتم مسلمون دی کې معنی د امر پرتی چې یعنی اسلمو غاړه کې دی. په ان تولو، پس که دوی مخ واړو، فقل نو ورته ووایا آزنتکم ما لا سواین، آزنتکم من اعلمتکم، ما خبر کړی تاسو علا سواین په برابرۍ. سوانه مراد څه دی؟ یعنی سوانه وی مراد توحید دی، لکه دا توحید عقیده داسې عقیده ده چې دا ډیره برابره ده. لکه مخکې سورت العمران کې تیر شو، سواء بیننا و بینکم الا نعبد الا الله، دس یو کلمې ته راشئ چې هغه زمونږ او ستاسو په مابین کې برابر دی، یو شان په موږ باندې پرز، نو ما خبر کړی الله سواین په هغه برابره خبره چې د الله عبادت دی او د شرک نه ځان ساتل توحید. وین ادری، او زه نه پوهېږم، اقریب ام بعید ما توعدون، چې آیا نږدې به یو که نه لري به هغه چې تاسو سره وعده کېدی شي. څه شي وعده چې شوې ده چې عذاب دی؟ هغې پته ماته نشته. انه یعلم الجهر من القول، بشکه دغه الله پوهیږي په هغه ښکاره باندې د وینا نه، و یعلم ما تکتمون، او پوهیږي په هغه سوچ تاسو یې پټ کوئ. وین ادری، او زه نه پوهېږم، لعله فتنه لکم، شاید چې دا تاخیر د عذاب امتحان ستاسو دپاره. گناه کوي او الله سزا نه درکوي، دا غټ ازمایش دی. لعله هو کې د تاخیر العذاب ته اشاره ده، او فتنه امتحان ته وایي. و متاع، نو پیدا غستل به لاهین تر یو وخته پورې. قال رب حکم بالحق، نو ویل هغه نبی چې ای زما رب فیصله وکړه په حق.
قال رب بحكم یعنی وقت الاعتراضات چکل دا اعتراضونه د مشرکانو کېدل نو ویل چې الله بس فیصله وک وربنا الرحمن المستعان وعلى ما تصفون او رب زمن ډیر مهربان المستعان داغه مدد غوښتل کېږي على ما تصفون او برداشت دا سوچ تاسو بیانوي على ما تصفون یعنی على تحمل ما تصفون په برداشت دا سوچ تاسو بیانوي بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم سورة الحج دا مدني سورة او بعضو تا مكيم ويلة دا اختلاف پكي دي ذكر چه دي که بعضي آياتونا مكي دي بعضي مدني دي نو دي وجن اختلاف راغل دي چه دا مدني دي که مكي دي نو بعضي نسخو كيو تا مدني لكل بعضو كي مكي تلاوت نمبر دویشتم دی او نزول کې دی یو سلو دریم نمبر نزلت قبل المنافقون و بعد النور سور منافقون نمخ کی سور نور نروست نازل شوی او دیتا سور الحج زکو وی چې د حج احکام په دې کې بیان شوی چې دا د دین اسلام یو اهم فریضه ده د دې سورته مخ کی سره مناسبت داده چه مخ کی صورت انبیاء فاول کی ویل چه اقترب للناس حسابهم حساب کتاب و رز دا قیامت رانج دیش نو دی صورت کی وس علامه خاصه دا قیامت بیانی چاگی تا زلزلت الکبرا ہوئی تا دا قیامت علامه دا چه زلزلہ برائز ان زلزلت الساعت شیعون عزویم او دی صورت لند موضوع دا معرفت اللہ عز و جل دا اللہ تعالی معرفت او پیجنگلی دی صورت کې الله مختلف قسم دلایل بیان کړي د خپل معرفت د پاره نو د الله په تعارف باندې دا صورت تقریبا روان دی او د دې صورت یو خصوصیت دا ده چې د دې دوه سجدې دي دوه سجدو باندې دا مشتمل ده یو حدیث کې دی وایي که څوک دا دوه سجدې نه کوي نو دا دې نه لولي اشاره ده چې دا دواړه کول پکار دي او قرطبی د غزنوی نه نقل کړی دی چې دا سورۃ الحج من عجیب السور دا د ډیرو ناشنا سورتونو نه دی وای وجه دا ده چې دی کې بعضی ایتونه مکی دي بعضی پکې مدنی دي او څه په دې کې سفری دي او څه هزاری دي سفر کې پکې نازل شوی دی او په هزار کې او څه په دې کې ناسخ دي او څه منسوخ نهاری او لیلی چې په دورازي نازل شوی څه د شپې بعضی محکم او بعضی متشابه بعضی د صلح سره تعلق لري او بعضی د جنگ سره نو هر نوع آیتونو په کې وي تقریبا شته ده بسم الله الرحمن الرحیم خاص په امداد د نوم د الله چې عام او خاص مې ربانه ده شروع کوم یا ایها الناس اتقوا ربکم اے خلکو یرا و کئی دخبل ربنا ان زلزلت الساعت شیء عظیم بشکا زلزلہ د قیامت دا یو شی دے ډیر لوی زلزلی بارہ کی دو قول دی یو قول دار چې دا زلزلہ د قیامت دا واقع کیدل نو مخ کی برازی دا سی زلزلہ به چې دا غرونه بمزری زری کی دا د قیامت علامه دا خطرناک او شدید زلزلہ به لکه روس سور زلزال کې راځي اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها دا غایتونو د دې مطلب یو دی دویم امام بخاری وایي چې زلزلې نه دړونو زلزلہ او هیبت مراد څنګه وایي قیامت کې به الله پاک آدم علیه السلام ته خطاب وکړي چې یا آدم اخرج باس النار اے آدمه ته د جهنم هغه ډله د خپل اولاد نه دی را جدا کړه آدم علیہ السلام به وی چې کم من کم الله د سمره نه سمره جدا کم الله به تو چې د زرو کسانو نه یو کم زر کسان دا د جهنم د پاره جدا کو یو د جنت د پاره دومره یو لوی فزع او هیبت به په انسانانو راشي چې ښا یو کس جنت ته ځي او نور یو کم زر جهنم ته ځي دا خو طبیعي ده نو دغه یېرې ته زلزله ویلې ده ان زلزله الساعت شیء عظیم نو دا وجره چې کله دا حدیث رسول الله وی بیان کو صحابه ډیر ویریدل نا امیدی پیدا کړه نو به تسلی ورکړه چې را د یاجوج ماجوج نه به یو کم زری او استاد نه به یو کسی یاجوج ماجوج هم انسانان دي
هغه ټول پټول کافر دی هغه به جهنم ته الله پاک بوزي. او دا یو فرمایل چې 120 سپونه به د میدان محشر والو نو پدې کې 80 سپونه دا به د امت نه جنت ته الله بوزي او دا څلوېخت نور امتونه. خدا شو ډیر زیری رسول الله وی به بیان یوم ترونها پا اورس چې تبه دا زلزله ویني ترونها کې دا ها زمیر د زلزلې ترا تزهلو نو غافل بشي کل مرجعت هر پي ورکونکي عمار ذات داغ بچي نه چې دا ور لپي ورکي یو مور چې بچي لپي ورکي ډیر مینه محبت یو سینې ته چيلي خود دې یې د لا سبب داغ بچي نه غافل شي وتزعو کل ذات حمل حملها او بځي گئی هر خاوند د حمل خپل حمل بنټي حمل به ساقط شي د یری د لاس. علما وی چې د انسان په بدن کې د زنانه په بدن کې دا رحم غوخه د ټولو نکله کده مضبوطه ده او دومره یې رده چې هغه برداشت نشي کول. وتر الناس سکارا او تبین خلق نشا وما هم بسکارا او حال دا چې نشه بنئ څه د نشي په سیز نشه نه دي ولکن عذاب الله شدید لیکن عذاب د الله د سختو چې کله سختی راشي انسان دسې پاگل غونته شي نشخ کاری تبه وی چیرې څه شی څکلی دي. او دا آیتونه وایي غزوه د بنو المصطلق کې نازل شوي په شپږم کال د شپې نازل شو رسول الله وایي صحابه کرامو ته ولوستل وایي دومره یې وژړل صحابه کرامو چې پلم یورا اکثر باقیم من تلک اللیله چې صحابه کرام د دې شپې نه علاوه چا ډېر جړه کوونکي نه و لیدلي دومره ډېر وژړل ځکه چې دا خبرې یقیني ګڼلې. پخوا دلته یو آواز شوی او سټېشن یې معلوم نه وایي زلزله را روانه ده بس دا ټول خلک د کورونو نه وتلي وو څاروي مې ایستي وو خوړو نه ډب او هېڅ څه درک یې نه و معلوم په هغې دونه یقین و. خو الله چې کومه خبره کړې ده او یقیني ده چې زلزله به راځي په دې د هیچا پروا نشته هیبت به راځي دا حالات به راځي د دې غم څوک نه کوي نو د الله خبرې ورته ګوره دونه وړې ښکاري. ومن الناس من یجادل فی الله بغیر علم دا اوس زجرونه دي مسلسل په ناکاره کارونو د مشرکانو د بیدین خلکو. ومن الناس یو بعضې د خلکو نه منه څوک د یجادل فی الله چې جګړې کوي د الله په باره کې بغیر علم بغیر د علم نه ویتبعو او تابیداری کوي کل شیطان مرید د هر شیطان سرکش. کتب علیه الله مقرر کړی په دې شیطان انه من تولاه چې بشکه چا د سره دوستانه وکړه فانه یذله نو بشکه دا شیطان به گمراه کی او یهدیه الی عذاب السعیر او د تبا وروخی و یهدیه روان و برسید دل را الی عذاب السعیر عذاب د گرم اور تا لار به وخی د تا په طرف د عذاب د گرم اور. شیطان په دوستۍ کې زه خیر چانه ده مندلې. یا ایها الناس ان کنتم فی ریب من البعث دا اوس د قیامت د اثبات لپاره الله یو دلیل پیش کوي دوه قسمه دلیل. یو د ځمکې د حالاتو ته وګورئ چې مړه ځمکه الله په باران را ژوندی کوي اب وروسته دا دلیل بیان کی. او بل انسان ته وایي چې ته د خپل پیدایش ته وګوره چې الله د نش نشته کړی نو دغه ذات په دې نه دی قادر چې تا دوباره پیدا کی. یا ایها الناس ای انسانانو ان کنتم فی ریب من البعث که چرته یې وایي تاسو په شک کې د دوباره ژوند نه دا خبر مراد د پن زرو الی مبدا خلقکم تاسو وګورئ ابتدائی پیدایش خپل تا. و انا خلقناکم من تراب بشک موږ تاسو پیدا کړی د خاورینا. اصل د انسانانو چې آدم علیه السلام دی هغه د خاورینا الله پیدا کړو او عام انسانان په دې معنا د خاورونه پیداری چې د نطفې نه پیدا کیږي نطفه د خوراکونو نه او خوراکونه په خاورو کې پیدا کیږي اصل رج خاورې ته. ثم من نطفه نو بيد ساز کی د منی نا ثم من علقه نو بيد ټوکړي د وین نا ثم من مزغه نو بيد ټوکړي د غوخ نا مخلقه چې سپوران د منواله او غیر مخلقه نو ناقص د منواله. لنبين لكم د پاره چې مخ کار کو تاسو ته خپل قدرت. لنبين لكم قدرتي چې تاسو ته زما قدرت ښکار شي. ونقر في الارحام ما نشاء الى اجل مسمى او يسارو منغا پرهمونو د زنانو کیغه چې وغواړو ترنيټه مقرره نه همیشتي یاد اغینه کم زیتی
دیو جن حدیث کی راضی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ ہوئی حدثنی الصادق المصدوق ما تا پیغمبر حدیث ویلے دے چاغ رشتینی دے اور رشتینی گن لے شوی چ ان اللہ یجمع خلق احدکم فی بطن امی 40 یوم النطفہ چ اللہ جمع کی معدہ ماغه ماده د پیدائش د یوتن ستا سو پخیټه د مور کی سلوی خرج نطفی بے داغ نہ رستو سلوی خرج جی پی تیری شی علقه شی بے مزدا درے چلی چی تیری شی جدا سلور میشت دی نو بے پدی کی روح وا چلیش او سلور خبری د انسان اغه ولی کلیش د عمل د رزق د نیټا او د شقاوت او سعادت او دا به یو ځان له مستقل تقریر دی چې دا څلور خبرې الله ولی لیکي نیټه ولی لیکي رزق د ولی لیکي او د شقاوت او سعادت او عمل ولی لیکي او دا د ناشنا حدیث ته چې محدثین به وایي جړول ابن جوزی رحم الله وایي زما استاد علامه انماتی رحم الله او چې دا حدیث به دارالحدیث کې وي نو دا غي د وجه نه به چغې والي چې ګوره دا هر څه لیکلی شوي دی الله دې خیر چې الله چرته موږ اشقیا او بدبخت نیو لیکلي ونقر بالارحام اشاره منگا پر رحمونو د زنانو کې هغه چې غواړو تر نیټې مقرر ثم نخرجکم طفلا بیر وباسو تاسو ماشومان ثم لتبلغوا شدکم د ثم نرستو دا جمله حذف د ثم نربیکم ماشوم پیدا شي نو الله وی بیزستا سو تربیت کوم کوم لتبلغوا شدکم چې ورسې ځانې تا ومنکم من یتوفا بعضی پتا سو کیا گئی یو توفا چم پدے زوانے کی مرشی زوانی مرشی ومن کو من یرد الى ارذل العمر یو بعضی پتا سو کیا گئی چی واپس کڑے شی کمزوری عمر تا لکی لا یعلم من بعد علم شیئا دے دا پارا چی دے بے نہ پوئی گی پس دا علم نہ پہچ بانی بڑا شی او دس حالت تور سی چاگا بے دا معشوم پشانی ذہنی پا معمولی خبرہ خپ کی گی اگر علم تے اللہ پاک والی پویت والی او ابن عباس رضی اللہ عنہ او اکرمہ وی چی قرآن والا دین مستثنا دی اللہ ارزل العمر تن واپس کئی دا یو دلیل ش ومنکم من یتوفا بازی بتا سو کیا گئی چی اپا زوانی کی مڑشی ہمیشہ پا دی تصور کے مو سے گا چی رزب بڑا کے گا موز آخرہ کی بتو بو با دیر انسانان زوانی کی مڑشو مرگی وازی پا بڑا والی ندی لکہ یو شاعر ویلی دی وَكَمْ مِنْ صَحِيحٍ مَاتَ مِنْ غَيْرِ عِلَّةٍ وَكَمْ مِنْ عَلِيلٍ عَاشَ حِينًا مِنَ الدَّهْرِ كَمْ مِنْ صَحِيحٍ وَدِرْ كَرَ تَرُوخ سړی مَاتَ مِنْ غَيْرِ عِلَّةٍ مړشي بغیر د بیماری نه بیمار نه ناسه په خلک ویل کا سړی خسار موږ سره ملاو شپلانه مړشاو هیڅ بیماری نه کړي وَكَمْ مِنْ عَلِيلٍ عَاشَ حِينًا مِنَ الدَّهْرِ او ډېر کړه ته یو بیماری چې هغه ډېره موده په بیماری کې تیر کی نمبر یہ بیمارین وکم من عروس زینوا حال زوجها وقد قبضت ارواحهم ليله القدر وکم من عروس او ډیر کړه ته یو ناوی زینوا حال زوجها چې ډولې کړي د خپل خاوند د پاره او وقد قبضت ارواحهم ليله القدر دا غوروهنه په ليله القدر کې بس داغه د اغستو فیصله شوی چې دا خزه او خاوند بلانه میلاو شوی چې مرګ به پیرایش خال تمنګ تلی ول ته دغه سی واقع راغلی و واده شوی او الګ ناوی راوړی و ملاو شوی لانو و بس جنگ جګړه شوی واغه الګ پکې وجلې شوی و به منګال ته تقریر کاو نو دا شعر پکې ما ویو اخل کو واقع ډیر وجړل چې دا حقیقت ده کم من عروس زینوها لزوجها وقد قبضت ارواحهم ليله القدر نو دا یو دلیل ش وس دویم دلیل الله د قیامت د اثبات د پاره پیش کوي وترل ارض حامدتن یعنی بته د ازمکا حامدتن وچا حامدتن یعنی یابسا وچي سوکړی په خشکی پیزان زل نه له حلما احتزت و ربت کله چې موږ را نازل کو په دې باندې وبد باران احتزت نو دا اوخوزیږي و ربت او اوپړسیږي را بوګشي تیغ چې تکل راوځي دا سي راو پړسیږي بوګشي وي وام بت تو را اوټو کوي من کل زوج بهي زار بوټي تازه نا دا دلیل په قران کې ډېر زیات بیان شوی ځکه دا عوام الناس په دې باندې ډېر ښه په اسانۍ پوي چې ګوره دا مړه ځمکه وا الله په باران راځوندې کلو بوټي ته وش نو دا زمیدار هر وخت دې ته کتېش نو د قشانی او غنا چې الله به قبر نه انسانان را پاسې او راځوندې کوي به اوس په دې باندې پینځه خبره الله تفریقی چې دا کارونه الله ولې
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير. دي سبدا قيد مرادي فعل الله ذلك الله ذا كارون وكرولي لتستيقنوا ابن جرير وي جستاسو يقين راشي بأن الله هو الحق جبشك الله حق ذات دي وأنه يحيي الموتى وبدم يقين راشي چه الله راجون دي كي بمري وأنه على كل شيء قدير وبدم يقين راشي چه الله غوري پارس قادر دي وأن الساعة آتية نو بشك قيامت راتلون كده لاره بپيها سشك بك نشتا وأن الله يبعث من في القبور او بشك الله برا پورتك ياغا سوك چه دي بقبرونو كي ومن الناس من يجادل في الله دا بیا زجر دے بل جدال اغا خلقو ترٹنا چی دا اللہ پا بارا کی جگڑے کئی بغیر دا دلیل نو من الناس او بازی دا خلقو نامنا غصوک دیو جادلو پی اللہ چی جگڑے کئی دا اللہ پا بارا کی بغیر علم بغیر دا علمنا ولا حدن او بغیر دا ہدایتنا ولا کتاب منیر او بغیر دا کتاب رنا والنا بغیر علمین کے وی دلیل عقلی تا اشارہ دا داو سنشتا ولا حدن کی دلیل وحی او کتاب منیر نمراد دلیل نقلی دے دا درې قسمه د دلایل یو مسنشته بس بې دلیله لګیا دی عقلي دلیل هم مسنشته وحي دلیل هم نشته او نقلي دلیل هم نشته په شاړو سر دی ثانیت به اړوونکې دی خپل اړخ لرا د تکبر د وجې نه لیزل عن سبیل الله د پاره چې دی خلک ګمراه کی د الله د لارې نه خپل هم ګمراه دی او نور هم ګمراه کوي لهو پی دنیا خزیون د ده دپاره دنیا کې هم شرم دی ونزيقه يوم القيامة عذاب الحريق او بسكو دتا پورز قيامت بان عذاب سوزون كي ذلك بما قدمت يداكا يقال له دا مقدر ده يقال له في الاخرة قيامت كي بدا تولي كي ذلك بما قدمت يداكا چه دا عذاب ستا پا اغا وجه ده چه مخي لگلو ستالا سنو گناونو لرا وان الله ليس بظلام للعبيد او بشک اللہ تعالیٰ نے دے ہج ظلم کو ان کے پخبل و بندگانو سلام سے غد مبالغی دا سوال پیدا کی دے چھ ڈیر ظلم نہ کی نہ لگ بکئی نہ لگم نہ کئی دے تا پائل زو قضا و ان اللہ لیس بزی ظلم خاون دے ظلم نہ دے پ بندگانو ظلم کول خلاصہ کے چھ اللہ دے ظلم ارادہ ہم نہ کی زکا حدیث کی راغلی دی حدیث قدسی دے اللہ تعالیٰ فرمائی چھ یا عباد انی حرمت الظلم علی نفسی وجعلته بینکم محرما ما په ځانم ظلم حرام کړی او په تاسو نو تاسو په یو بل باندې ظلم مه کوئ ځکه ظلم دا به د ډېرو تیرو سبب وي په قیامت کې تفریح وکړئ.